الشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ولولا نور دفض فحشا د بهای بندش د بهدا بهای روکتام ا د بهای د بندول د فارا په دې صورت کې سلور اصول بیانې او آداب. سلور اصول یو دا چې مجرم باندې نرمی نه کوي چې جرم په ثابت شوی دی نو سزا ولور کا کزوی دی کرور دی که خور دا که دوست دی که خپل کفر دی دی نرمی په نه کوي او سزا ورکه د خلکو مخ کې. دویم اصل یعنی دویم قانون چې غلط خلکو سره بنی او ځای کېږي غلط خلکو سره بنی او ځای کېږي هغه خلک چې د قرآن سنت خلاف دي روافظ دي د صحابو دشمنان دي دارنګ یا د امامان دشمنۍ سره بنی او ځای کېږي دا یو بهایي ده چې تا هغه خلکو سره ځای شي چې د پیغمبرانو دشمنان دي یا هغه د صحابو دشمنان یا د امامان دشمنانی دا غټه بهایي ده. دین بهایي خوریږي ځکه پای پرده راځي ستا په جبانه. دریم قانون چې جرم کړی صحابي بدنام کړی دی امام بدنام کړی بل حق پرست بدنام کړی دی نو دلته سزا ورکوي ځکه چې د حق پرستو بدنامي شروع شي په عمل کې نو په هغه عمل کې باید دحریت راځي هغه عمل کې بهر دحریت لوی بهایي ده. دا بهایي ته دحریت ته لاره سمولي د پیغمبرانو بدی بیانول د صحابو بدی بیانول د امامانو بدی بیانول. او څلورم قانون دا ذکر کړه چې فرض کړه د خدای مکه مخکې نه ته بیا داسې جماعت کې داخل وي چې بېحیا وو د صحابو بدی ویلې یا د امامانو بدی ویلې یا د پیغمبرانو بدی د حق پرستو بدی ویلې نو جدا شته حکم د لعان راړه لکه څنګه چې ښځې د سړی جدا کېږي هغه رشته خراب پدې شو چې دروغجن دی په یو نو دارنګه کې اور حافظی دی یا غیر مقلد د امامانو بدی وای وجودا شته د قدم بیا هید په دغه جماعت کې پاتې کېد نوې خبر ټیک ده. بیا واقع دا څلور چې ذکر کی بیا آیت نمبر 11 نه واقع د افق من فرض تفصیل کړو چې نبی علی السلام په بیبی باندې بدنامه لګیدل و نو مطلب دا کته څلور قوانین جاری نه کی ربط ادارې نو صاحب ملک دا حق پرستو بدنامه و شروع شي دای ای په خبر شروع شي چې حق پرستو خبر شروع شي بس لړ ملک تبا برباد شه. واقع د افق تفصیل من پرون کړو لګ لګ بیا د آیت نمبر 27 نرستو د و آداب ذکر کوي مونږ پای تفصیل پرون کړو ان شاء الله نن به بیا تفصیل شي ترجمه کوي. واقع د افق مونږ ویلو و چې نبی اسلام تل یو غزاله غزوه بن مستلق یا بلو چې وفات راته نو بی بی پات شو قضا حاجت ته او نبی اسلام پوه نه شو چې ګنه پاتې د هغه تراغې منافقانو په هغې باندې بدنامه ولګوله او تقریبا څه 15 را دی یا میاش نبی اسلام پریشانو کم خلک چې نبی اسلام عالم الغیب دی دا نه تپوس کا کبرېلې دی و تراخ تا تفسیر احمد رضا خان چې کوم لیکلې بریلی و تراړه دا د تراو باسه دا واقع پای کې بي خامخه نو تا ور دینه ثابت دي کنه به سلام عالم الغیب د خدای په قص پری خو د خپل بیبي ا بیا ته پته نه لګي چې پیندې شره دی میاش نبی اسلام پریشان او صحابه ټول پریشان او بکر دي نو کای عالم الغیب نه دا پته دا دروغ دي کنه چې قران راغ نه پته لګي عالم الغیب د کم دانه شم. ان الذين جاءوا بالافق يقنا اكثر ترات لو کړه په طوفانی درو افق یو افترا ده یو کذب ده یو افق ده افق غای دوی چې هغه کې ده رښتیا بالکل شایبه قدر نه ني الله وای دا دروغ دي یقنا اكثر ترات لو کړه په هغه طوفانی درو مان عصبت منکم یو ټول ګیر استاتو نه مطلب چې ستا په ځان ته مسلمانان وای لیکن تا بدنامي بیا لا تحسبوا شر لكم
ګومان نو کوي په دې دروغو په دې واقع په باندې د نقصان ستاسو لپاره بلکې دا خیر د تاسو لپاره دی که څه خیرو د نبی اسلام بیبي بدنامه شوه دی که خیر او خیر پکې وکنه دی خیر دننه پروت و ټیک د بدنامه ولګه په دې باندې مونږ ته ډېرې فائدې میلاو شي یو مونږ دا میلاو شوه چې منافقان به همیشه لپاره د خپل محسن په هغه باندې به بدنامي لګوي نو که په تاسو بدنامي ولګوي خفه کېږه مه خیر دی بل فائده پکې مونږ ته دا میلاو شوه چې دا څوک چې پاک پرسو بدنامي لګوي دا منافق دی بل دا فائده میلاو شوه چې دا حضرت عائشه رضی الله عنها دا غي درجه معلومه شوه دا درجه خو مخکې نه وه دکه نبی اسلام بیبیانو کې دک یو بیبی ده چې دا پیغله او نور ټول کونډې یا طلاق شوی شوی دي لیکن دا یو داسې بیبی وه چې دا دوشیزه وه یعنې دا واده شوی نه نبی اسلام دا وکړه بل د دې خو در د دې خو مرتبې مخکې نه هم ډېرې وې خو په دې کې د هغې صفایي بیان شوه د هغې درجه معلومه شوه خلکو ته نو الله وایي په دې معنی د شر ګمان وکړه بلکې په دې باندې د خیر ګمان وکړه نو کله کله دې یو بله فائده میلاو شوه کله کله یو سړي سره یو اخبار سره یو نقصان وشي وته ورسي لیکن دې کې د هغه خیر وي دې کې خیر پټ پروت وي لکل امر منهم د فاردار یو تن د منافق د دې منافقانه ما هغه د یک سبب نه چې وکړه د ګناه نه یعنی هر یو ته به د هغې سزا میلاو شي والذي تولى هغه سړی چې واوخته غټ ګناه تا دی نه غټ ګناه چې اړوم به پروپاګاندا وکړه که عبدالله ابن ابی بن سلول نو هغه له دې عذاب لوی لولا سمعتمو دا لولا په دې صورت کې اووه ځل راځي څلور ځل راځي په اسم داخليږي او درې ځل راځي درې ځل داخليږي په فعل باندې په اسم باندې چې داخل شي نو دا شرطیه وي او په فعل باندې چې داخل شي نو دا په مان د حل لایي ولې نه لولا لکه دی که څو په اسم داخل شوی دی او آت نمبر 10 کې لولا فضل الله په اسم باندې داخل شوی دلته په فعل دی نو په مان د حل لایي لولا سمعتم دا و ځل ولې شو سلو و په کې اصل کې مبادی دي نو ټول چې وځای کې لولا لولا دا و دي اصل ور په کې قوانین دي دا قوانین د پر جدا راړه چې په اسم باندې داخل کړ دي لولا سمعتم ولنا کرت و اور ته دا رغلا ظلم یعنی لولا ظن المؤمن ول ګمان کو ایمان والا او سړو ایمان والا خود په خپل ځانو باندې خیر د خیر ګمان وي په ځان دا ته نه وي چې تاسو واورې تاسو به تحقیق کړی وی کنه نه تحقیق نشته صحابي باره کې تحقیق نه کوي صحابي باره کې چې کال د خبر رااله نو ته به په ځان باندې ګمان کوي ته به چې داسې به زه وکړمه که ته مؤمن یې لکه څنګه چې وایي مودودي وایي حضرت عثمان وایي ټول مالونه ورکړو خپلوان له نو ته به داسې وکړې که ته مؤمن یې هغه غټې اډو دې خپلوان له ورکړې ته به داسې وکړې دا خو د فاسق فاجر کار دی نو ته به په ځان داسې خیال وکړې چې اوس که موږ وو چې مودودي داسې کړې مودودیان به دا ومني خفه کېږي به نه په خپل مشر خپه کېږي زموږ په مشران باندې ولې بد وایي مونږ چې داغه مونږ صرف د صحابه صفائی کوي مونږ داغه بد نه وو مونږ د صحابه صفائی کوي په هغې باندې خفه کېږي ولې زموږ په مشر باندې بد وایي مونږ خو بد نه دي ویلي مونږ خو هغه خبر کوو چې هغه څه ویلي دي بد خو به ولو چې مونږ په ځان نه څه ویلې نو په خپل مشر خفه کېږي نو په هغه ته وایي نه چې ولې صحابه پس لګیا یې و یاره مونږ خو داغه د عقیدینی اوس وایي چې داغه د عقیدینی بیا په جماعت کې ولې لولا سمعتمو ګور چې دا په جماعت کې ته بالکل داغه عقیده داغه عمل تا منلی دی او الله له به جواب ورکوي چې یو داسې غلط سړي دالیان د څه دپاره په څلورم قانون چې جدا شه ته که نه لولا سمعتمو ولې نه کله چې تاسو واورې دا دارو ولې ګمان نه کوئ ایمان والا سړو ایمان والا خود په خپل ځانو ما د خیر وقالو ولې ونه ویلی چې هذا یبکون مبینا دا دې دروغ ښکاره د صاحب باره کې خبر راشم دا دروغ دي سب سب په خبرو کا تحقیقونه مه کوه چې پلان کې کتاب ریډینګ ویلی نه نه بس قران ویلی سب قران دی ایت رضی الله عنه رضوان ویلی قران ویلی لقد عفا عنكم قران ویلی لقد عفا الله عنهم قران ویلی امتحن الله قلوب للتقوى
قران کریم ویلی دی والذم قلمۃ التقوى وكانوا حق بها واهلا نسبدا یو خبر دا یو قران ویلی دی فان امن بمثل ما امنت به فقد اهتدوا دا غی ایمان دغه فرق سوتی دا قران ویلی دی قران کریم ویلی دی چې وکذلک جعلناکم امه وسطا قران ته عادلان ویلی دی دا تاکید په خسا جاته بس ٹھیک دی بھائی صحابہ کرام چې کوم نه غلطی دای غلطه ته الله غلطی نه زمونږ ته لو وو لولا جاو ولی راتلو نو کړه دای پدی درو باندې بیرباتی شو ادا په سلور ګوانو سره چې سړی بدنامه نو سلور ګوان خو پیش کې کنه صحابی باندې بدنامه لګے نو د هغه ششم دید ګوا په پیش کې پلانکی صاحب پلانکی نو ته د ابو مخنه په خلی باندې د لوت په خلی باندې ابن لوت دروغجن چې دنیا د واقعي په خلی باندې سلور ګواهان په پیش کې صاحب د وخت څنګه چې پلانکی صاحب پلانکی ویلی او ابن سعد ویلی نه ابن سعد ویلی په دغه کې نه ابن سعد ویلی اغلی کلی چې ابو مخنه وای اغلی کلی دی چې واقعي وای دغه واقعي فری دغه یا قران کې مداشته چې موسی علیه السلام ته په قران کې راغلی چې ساحر کذاب خدا ویلی چې دغه وګوره کنه نبی اسلام ته ساحر کذاب ویلی دا ویلی چا دی نو هغه شی فری دی وای ابن سعد په طبقات کې ویلی دی هغه تاریخ راغته او تا ته ویلی چې واقعي ویلی مته دا دروغ دی نو هغه شی فری دی فاولاکا فاید لمیاتو بشوادا فچکل چراتلو نکی پا گوانو بانده نو دا کرم پا نیز دا اللہ دا درو جندی ولولا فضل اللہ او کچرنو فضل اللہ فتاز بانده ولولا دی شرطی دا ولی مخدا اسم دی فضل او کچرنو فضل اللہ فتاز بانده رحمت دا اللہ چه قرآن و سنت نوے پا دنیا آخرت کے و خام غرص دلو بتاستا فاعت کے چوکرتا فاعت کے عذاب لوئے که قرآن و سنت نه وي نو تا به خامخا صحابه کرام بدنامول خو قرآن و سنت دای صفائی کړی دا عذاب د آخرت نه پی بچ شوی چې د صحابه بدی بیان نه کوي دا قرآن کریم او احادیث د صحابه صفائی کړی دا بھائی اس تلقونو کله چې هغه ستا دی دروغ له الکا غسو ته وایي غردول ته وایي غسو ته وایي کله چې هغه ستا سو دی دروغ لا په جبو ستاسو باندې یا د ویلق نه دی ویلق وای دروغ تا کله چې جوړل دا دروغ تا په جبو باندې او ویلم په خلو باندې هغه چې نو تا له پای باندې دلیل وتحسبونه او ګمان کو تا په دروغ باندې هیان چې دا معمولی خبره ده او حالانکه دا په نس د الله لویه خبره وای دا خو معمولی خبره دي تاسو په دې باندې موجود څه بولی خبره دا کوئی په مخه کوئی دا معمولی ده صحابي بدی بیانول د مولوین بدی بیانول دا معمولی خبره دا د الله په دې ډیر لویه خبره په دې سر د دین می خو دي د دې وجه نه حضرت ابو ذر وای هغه نه چا تپوس کړو وی کچر چاوي چه بزراته په ما دی خدا تلاقی کرده یو لاکه دی سندن متننی یاد نو خدا تلاقی یا وات اینا بلکه که چاوی چه کچه بزراته تین لاک احادیث نی یاد سلاس همیت آلف که دری لاک احادیث وات نی یاد سندن و متنن سرا سند سند متنن نو خدا په ما دی خدا تلاقی نه تلاقی مطلع چه تین لاک نقد زیاد یادو دار امام بخاری او دی امام مسلم دی استادانو کرا دیم نو هغه وایي د هغه قول دی اذا رأیت الرجل کله چې ته وینې یو سړی ینتقص احد من اصحاب رسول الله چې د یو صحابي بدي بیانوي د هغه تنقیص کوي فعلم انه زندیق پوه شه دا زندیق دی زندیق دی چې د دین جړې وباسي لأن الرسول عندنا حق ځکه چې پیغمبر په نسبت باندې حق پیغمبر دی والقرآن حق قرآن حق دی و انما ادى الينا اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر حقانیت اور قران حقانیت من تراتل صحابه په ذریعہ نو که صحابه کرام بدنام شي پیغمبر اسلام دی ما ته پیغمبر اسلام حقانیت مجروح کیږي اور قران کریم حقانیت ختمیږي دا خو زمون دو شهود دي د قران اور سنت د صحابه کرام په دې د دوی د وجه خو د قران او د سنت
حقانیت ثابت ده چې تاغه بنام کې قران سنت خو لاړ بوتله د دیو جن هرج مجدد وای بانو مکتوب کې فساد صحبت مبتدی زیاده از فساد صحبت کافر است نبی تدبیدتی در ناس ته نقصان چه کم ده دار کافر تر ناس نقصان زیاد ته و بدترین جمیع فرق مبتدعان جماعتن اپا مبتدیانو که رتول بدترین فرقا آغا جماعت ده که باز خواه پیغامر بغض دارن چهر نبی اسلام صحابه سر بغض ساتی اگر ایشان مطعون باشن کسابه اکران بان تانو شی بدرت پیول شی تان در قرآن و شریعت لازم میاد نو تان پا قرآن دیم راگه شریعت دیم بدنام شم لکه قرآن جمع عثمان است قرآن حضرت عثمان جمع کرده اگر عثمان مدغون است که حضرت عثمان خراب سڑه ده نو قرآن هم است قرآن دیم بیا غلط ده داره از مجدد وای تان کردن بر اصحاب فی الحقیقت تان کردن است بر پیغمبر پس آبی بانی تان کل حقیقت که در پیغمبر تان بد تان کلی دکا چه دا دور خراب ملگر بیا خواگا ملگر خراب ملگر دا آگا چه خپل خرابی نو پر نبی اسلام بانی دی لکا آنی المر الہ تسل دا سڑی بارک تا پوز مکو وسالن قرین دا آگا دوست بارک تا پوز چه ناس تا پاس شاتر را فإن كل قرين يقتدي بالمقارب ذك مقارني ذك هر یو ملګری ملګری په نقش قدمی کنا د هم جنس به هم جنس فرواز کبوتر با کبوتر باز با باز نو وای هر یو ملګری د خپل ملګری د خپل ملګری په نقش قدم باندې کچری ملګری ٹھیک هو فإن كان ذا خيرن فقارن صورتن کچر ملګری خو نو تر دوستی او سره جوړ قدم خسړی وان کان ز شرین اکه ملګری خراب سړو چرسیو زناکارو قاتلو غلو ډاکو دروژنو نو فجانب تحت دی زانت جدا کا لاربته معلوم شي نو صحابی بد خدا په حقیقت کې په پیغمبر بد دی د قران کریم تنقیز ته خانم استلقونو کله چې غسل تاسو دا دروغ په جواب باندې یا کله چې جوړل تا دا دروغ په جواب باندې ویلم په خلی باندې هغه چې نو تاسو په باندې دلیل چې قرآن چې دا وی زه په نه پوهیدم ما به چې دا ولا سره په مخه کړې زګه مشهور مولا ما دا ولا دا کړې ته کینو کا ما به اوریدم زمون یو ملګری په کویت کې مولا هغه ودل خان یو عجیب کار کړ وای ټول صورت په غل غولې قسم دې راشمه نو دا سره چې په دغه ځان اون له ګن نو کې دین شي اړن یې خيږي اوس په د پوه شو مکان شو ما د شول قران خبره کې شک نه کړي ادا زما غرور الله دی وخي اغه ډیر خيار تړو اغه ما ته وی چې ګور شول قران څخه خبره دا بالکل به دغه شم واب دغه دا خبره چې دی کې کمال شته نو ول نه زه به نه پوهیدم دا په خبره نه اوس هم لکه تاسو به چې د ساجت ته خدا ترجمه دا کول پکاري دا ګور اصل بنیادی خبري د صحابه او دشمن چې نی بربند کړي د امامان دشمنان چې نی بربند کړي نو ګور یا ساته په قران نشي پوي دي دا د دین خادمانو دا غي د وجه موږ ته دین راغله دي نو چې تا خپل مخسنین تا ای باندې غیرت نه کې د دشمنان سره دشمنی بغض ساتي کته په قران بو ما په ګټه ولا نشي پوي دي دا بل لازم کې په دې دامن د کسم بیان کې کغه ستاسو سره ایسه روغه دا قران دا لیاز به نه کړی دا کې بیا وتخسبون هینا اګومان کو ته په دې باندې دا معمولی خبره حالانکه دا په نيز الله ډیر له خبره صحابي بدنامول یا د امهاتو بدنامول دا ډیر لوی ګناه ده دې تر ډیر لوی جړق خو اسلام ولولا استمعتم ولنا کلتاثور الا درنو ولنو ما كن لنا ان نتكلم بهذا ندی جاز منگ لا چم خبرو کو بده بارا که صحابی بارا که توار انتا پک بیات خبر سرکه وای نا زما داخلو دور لوی نا چه صحاب بارا که واما زما داخلو دور لوی چه دی مامانو پا بارا که دوام زما مولی سرم دی مامان دخ پو دخ خارو مساوی منیم زما داخلو دور لوی نا لوی نا دا چه دا حق پرست علاما پا بارا که واما چه کم فلیت خلق دای بارا که منگ واو دی دین خادمان دای پا جمنگ تا دین را تیلے د صحابه او د پیغمبر د تابعین او تابعین کوم حق پرست دي
دا خو زمونږ شهود دي، دا خو زمونږ دغه دي سندونه دي. ولې نه کله چې ته دادارون ولې منوي ما یکون لنا نه دي مناسب مونږ له تاسو به اوسه پوهېږئ نه تاسو به چې دې ته دا به تاسو انسان چې قرآن درس کوي بیا به دې ته چې راشي بیا به پوهېږئ چې دا خبره څنګه وه. ما کن ولی منوی چه ما کن لنا نتکلم ویدا ویادا ندی مناسب مگلا چه منگا خبریو که پده بانده زمان وڑی خلی دی سبحانکا ولی منوی چه پاکی دا تالا لا لا تا پاک دینا چه تخبر پیغمبر دا سی گنده خلق ورکی تا پاک هادا بختان عظیم دا دروغ دلوی دا بدنام علوی را دا سوایا کنا یعیدکم اللہ نسیت که تاوتا تعودو لیمیسی هادا چې واپس شئ تاسو واپس نه لیا الله تعودو نصیحت کوي تاسو چې واپس نه شئ په شان دی دروغو ته چر دا لهذا ابدا تاسو دا نه وایي چې عائشه باندې که بیا چا بدنام نه لګول چې ګن ته په هغې کې شاملیت نه د دې په شان دی د دې په شان دروغ په یو هر یو صحابي چې بد ویلی شو انو از نه ته پکې شامل شي تحقیقونه مه کو وده دروغ دي بس یو دم وده دروغ دي تحقیق ته تعجت دی ان کنتم مومنین که چری تاسو ایمان واره ویبین الله لکم الآیات او بیانې الله تاسو ته دلایل احکام خپل والله علیم حکیم الله پوه د حکمت واره تا ته احکام بیانوي چې صحابه باره کې به لهجه او عقیده کمه ساتي. اوس تخویف اخروي چې چا په صحابه بدنامه لګوله اچا چې امامان بدنام کړل ان الذین یحبون یقینا هغه کسان چې خوښوي چې خوره دي چې بهایي په هغه کسان چې ایمان راوړی دی له عذاب درناک په دنیا آخرت کې. صحابي چې بدنام شي دا دهریت ته لاره کولا شوه نو بهایي خوریږي دي سره کنه دهریت را دي. دارنګ امامان چې بدنام شي نو دین دې د دین دغه وشه دین سپک شه سره تا ته نو دهریت ته مایل کیږي سړی بهایي خوریږي نو دی له عذاب په دنیا آخرت کې. او الله پوه دی او تاسو مې پوه چې الله د صحابه او صفائی کړی دا نو ته پکې څه ځان ځان نخری کې ته پکې څه چیخ چی وای بس خدای پاک رضی الله عنه ورضوان بس خبره ختمه شو کنه. الله ویلی چې لقد عفا عنکم په هغه سخت چې دور سخت د ګناه کړو هغه وخت کې هغې کې الله ما معاف کړی ما مخکې نه معاف کړی خبره ختمه شو کنه. چې الله د هغه ایمان دپاره کسوټي مقرر کړی نو الله ښه پوهېږي ته په څه پوهېږي ته پکې نخری کې والله اعلم انتم لا تعلمون الله پوهیږه تاسو نه پوهیږئ نو د الله خبره منه ولولا فضل الله علیکم پشپږم ځل او که چېرنه فضل الله په تاسو باندې رحمت د الله نو تاسو به شرمولي وایي. خو الله فضل کړی چې قرآن را لېږلی دی په هغې کې د صحابه او صفائی شوې ده. که چېرته د الله فضل نه وي په تاسو دا دین به هم تباه شي. خو الله فضل کړی چې قرآن راغلی د قرآن بیانونکي راغلي دي الحمدلله شیخ القرآن غوندې خلک د هغې شاګردان چې تا ته صحابه صفائی وکړه ګن تاسو به تباشي وایي وان الله رؤوف رحیم بے شک الله مهربان دی ډیر مهربان چې پرس علما پیدا کوي صحابه صفائی کوي. یا ایو الذین آمنو اے ایمان والو لا تتبعوا خطوات الشیطان مدی په قدمون شیطان باندې د صحابی بدنامول دا شیطان په قدمون تلل دي. او مې تبع خطوات الشیطان او چا څوک چې روان شو په قدم شیطان باندې صحابه او دا پرس بدی بیان کړه فانه یقینا دا شیطان حکم کوي په بے حیا په ناروا باندې ولولا فضل الله په مزل باندې لولا او کتر نه فضل الله په تاسو باندې رحمت دا الله چې قران را لګل سنت نو ما زکا منکم احدن نه به پاک کړستانه څوک ما باندې چرېم لیکن الله پاکي چالش غو غاجي قران ته کې نه پاک کی نو د پاکان خلق پاکی بیانې والله سميع عليم الله ورزونکي په ذات ته ولا اتل الفضل منكم الساعة په دې آیات کې مؤمنان ترغیب ورکړي چې خدای مکه کې بعد وخت کې یو سړی دوکا شوی دی یو سړی دوکا شوی دی د صحابي باره کې سبق واس کړی دی یا د مامان په باره کې سبق واس کړی دی یا د حق پرستو په باره کې بکواس کړی اوس هغه خپل بکواس باندې نادم دی پښیمانه توبه واسي نو ته بس که تا قسم خوړې چې زه قسم د سر بدلین دی نه کوم اوس چې هغه توبه بس ختمه شو خبره کنه. په دې ځای کې یوه واقعه ده که د مستح رضی الله عنه دا د ابوبکر صدیق خوری کې د مور د ابوبکر صدیق د ترور لور وه یا د ماسی لور یا د پپو خو ترور را دي د هغه لور وه دا جزان و نو ابوبکر صدیق به دی کفالت کو
نو دے جب کہ ملاوش کینے کینے نو ابو بکر صدیق قسم خوڑا چھے زمان دی قسم نور پا دباندی سے خرچ نو کوما نو اللہ وش نا دا سکے ولا تلے او قسم دن خوری یا تلے قسم لکا لا علونکم خباسا لکا الہ الذي يقولون من نسائم الى قسم او قسم دي نخري خواندان دا مال ساونا دا فراختيا يا دا كمين دي لك لا يقولونكم خبالا كمين دي نكي خواندان دا مال ساونا او دا فراختيا اند دي چوار كول كي خبالوان الله مسكنال مواجون فلار دا الله كي وليعفو الاردي كي بدي دا دلنا او مخ دي وارد دي دا بداينا ارا تحبون آتاتم مینا نکوئی چی با خدم کتاب تعالی ساس خوخانا او بکر سیش دی آیتون را لو اگوی اللہ زمان خوخانا اما ماب کردیں صحابہ دی رجیب و آر تی ماب کرو بیا واللہ غفور رحیم او غیل سداور کرشو کوڑی و تاسی ملاو شنو واللہ غفور رحیم اللہ با ہنکہ میں رومان دیو بیاد جر منافقان تا ان اللذی ارمون المخصنات الغافلات بیشکا کسان چی بدنامی پاک دامنی بے خبرہ مومنان فلاند کرد پا دنیا کر کے اس قانون دارے نو پھر دو صحابہ پاک دامن ندی آئی بے خبرہ نو آئی داتے چھ سوائے داغی کری دی آئی مومنان نو لعنو سیغہ دا مجھول راوڑی دا دفار تعمیم چھ ٹول پلانت ہوئی اللہ پہ ہوئی فرختے پہ ہوئی دارنگی پزنگل کے زناور پہ ہوئی ہوا کے مارغان کی پہ ہوئی چاچے صحابہ پہ بدوئے دا ملعون دے دے وئی دا بھی عالم دے لعنی فی الدنیا فلان کرش پہ دنیا آخرت کے او دیل عذاب لوئی دے یوم تشہدو علیم یار کورا چی گوائیو کی پہ دی بانی جبر دی او لاسون دی اخ پہ دی جیو پہ گوائیو کی چی دا صحابی بدوئے دیو دا اخ پرس بدوئے دیو لاسون پہ گوائیو کی چی دا لکل کرو صحابہ پسے امامانو فسے خبیبا پی گوائی کوئی دیا غذا ہے تتر چا غذا ہے کہ صحابی بدی بیانی دا دا امامانو دک پرسو پی ما کانو عملو پس آپ دا چی دی کون کی پدا رکی پورا بور کی دی تالا بدلا دا دی پورا اپو بشی دی چکنن اللہ چی دی آغا دی حق او قرکن دی حق اس باتا پتاو لگی الخبیثاتو نور صفائی دی صحابہ او گرام الخبیثاتو فلیت خزے لیل خبیثی اندھا فارد فلیتو سڑو دی او فلیت سڑی دا فارد فلیتو خزو دی و طیباتو پاک خزے دا فارد پاکو سڑو دی او پاک سڑی دا فارد پاکو خزو دی اولاک دا پاکان چی دی مبار رونا بیزار دا آغا بکواس نا چی کئی دا فلیت آئی پسے ای خود دینا بیزار مبارا دی یا الخبیثات چی دا صفت دا خبرو شی الخبیثاتو پلیتی خبری چھے صحابی بنامول دی لیل خبیتی نا پلیتو خلکار اس باتا پتہ لگی چھے دا سوک دی دا صحابہ بسی بات وی دا پلیت خلک دی والخبیتونا او پلیت سڑی پیدا ہے دا پلیتو خبرو پلیتا سار پر بلا خبرانو چھے صحابی پتہ لگیا کے دی والطیباتو او پاک خبری چھے صحابہ سپائی کھول دی دا پار دا پاکو خلکو کار دی او پاک خلک پیدا ہے دا پار دا پاکو خبرو امام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ پاکو حق بیا کتاب لکھا اور دا صحابہ و صفائی پاکی اکڑا منحاج سنہ ہے کنا منحاج سنہ دا دو جلہ کے دے کسالور جلہ کے دے دارنگی شاہ علی اللہ رحمت اللہ علیہ شاہ عبدالعزیز رحمت اللہ توفہ استنان شریعو لکھلا اور دے دوار نمخ کے العواثم من القواثم ابن رضی رحمت اللہ دا امام غزالی اغلی کلو دا صحابہ و صفائی دا پاک خلق دے اغلی دا صحابہ و صفائی اکرا پاک خبر دا پاک خلق کار دے صحابہ و صفائی دا امامان و صفائی دا اکبر و صفائی اغلی پاک خلق دا پاک خبر دا فار دے شہر قرآن وی ما چی حج کو نوال تدری سوال کرو یو مدا کرد چو خدا پاکا زنگ پختانا پا قرآن بانے پویا کے ابل مدا سوال کرو اچھے پختانه پدی پوشی چې دا دای چې کوم رسومات دا کوي چې دا ناروا دي ابل چې کوم خلق بدنام شي د حق فرس لکه شیخ الاسلام رحمت الله علیه په دې ملک ډیر بدنامو او دارنګه محمد ابن عبد الوهاب رحمت الله علیه دا چې دوه
دای دادا اخر مقلدین وای مونږ دغه ملګرو ته دغه ملګره خونه اخو همبلی مسله کوله ته خو د ته خو تقلید مون کړی ته تقلید ته شرک وای انداغه بدی به خلکو شول قران چې راغ نه دا کارونه کړو په خلکو باندې چې دا ودا چې خلک په قران په درې دویم دا چې شرک ادب ادات په مطلب باندې پوښي ادرېم دا چې کوم خلک به نام کړی دی خلکو مولیانو یی صفایش شیخ دا درې وړه کارونه کړی ان شاء الله په دې وته الله معافي کړی نو ستکه دا کار کړي ته ته الله معافي ذکر پاکو خلکو پاکی بیانول دای نه پلیتی درکول داس در پاکو خلکو کار دی ته پاک شي اولایک دا خلک دا پاکان خلک مبرعونه بیزار دی دا نه چې وای دا پلیتا نه فسې دای د پاره بخنه دا ارد کی زمند سلور آداب سلور قوانین بیان شو یو دا چې په مجرم باندې نرمی نه کې جرم په حساب شه لري نرمی باندې کې خلکو مخ سزا ورکې دویم دا چې غلط خلق ضربه او ذکی کنه چې صحابه بد وای امامانو بد وای د خبرو سو بد وای سرونه او ذکی او دریم قانون دا چې چا صحابه بدنام کړی حق پر بیان کړی بدنام کړی اتیا کوړی وای او سلورم قانون دا چې خدای مکه مخ نو تر وځاوي نوې خبر اوس توبه باسا جدا شته بیا واقعد افق تفصیلی بیان شو او د دې رانه او دا افق د هغه تعلق سو رب زاو چې په کدا صدور قوانین تا جاری نه کین استاد په ملک بدا خپاروست باندې بدنامي لګیلا کړن چې بای شبیبان لګیلو او دې دانه غو آداب ذکر کین چې په ملک بیهای ختمه اندا داو آداب په دې باندې به عمل کین قران کریم چې اوشه لترغیب ورکین داغه تخسین وکي اچ اوشه ختمه داغه تهجین وکي حج ووی دې دا کې شو دې دا و آداب دې ګورم یولمبه ادب یا یو الذین آمنو داوام پر تفصیل کړی دی اوس په لک تفصیل نورم کو پر ټکی ټکی باندې په لفظ لفظ ای ایمان والا واکسان تاسو من لا مساله د رد فاشا لا تدخلوا بیوتنا نمدن کې کورون تا چین وستات کورن د تر کور دی د ماما کور دی د رور کور دی د خور کور دی نمدن کې گئی حتا تر دې پورې تاسو اني سوچ تاسو جاتو علي اته په کار تاسو اذن خو تاسو اني سوچ راړ د پاره د تانیس مطلب دا ځان و ته اوخا چې زه پلان کېما و السلام علیکم زه پلان کېم دا نه چې ور دبه ور باندې را باندې کړو از وې سوکې ان تو ازېما او سوکې ازېما کنه ته ما نه وینې نو ته سوکې خپل نوم ته اله د سابو طریقه دا ای جبرال لازم سره ملاوین السلام علیکم فلان کې دا که انسان دی اکثر دا تو شو تړی راشي نو ما سره لازم ملاو کی اته دته ته پوس هم نشم کوی سو کې شرمېږم دا که جما سره لګی څنګه چاله نو هم دا خو چر دما ما سره ملاقات دخه مضبوط شه خو زما ذهن نو ته ما اکثر دا شعر می نو کچر د صاحبو په ترګ باندې راشي ان چای به ول پیجنده به لازم ملاو السلام علیکم فلان کې ما نو سورخه خبره دارن چې چا کړه دی وای السلام علیکم تو فلان کې راغلم تست انزول فزرانم تست ازینونه چې اجازه طلبان استیناس راړم تر دې پورې تاسو اجازه غواړی انزان وتا او خایته فلان کې او تسلم علی الیا السلام وای فکر علی السلام وای یې پای بچاو یې د خپل نظر نه د خپل شر نه بچ کین چې کور ته دن نه کړم بیا دغه خزو د غلون ته بنو ګوري کور دې کنه ذالک خپل دی نو لاړ چې خدای وګړي ښکار مار وکړي چرته ته به څنګه سره خبر کو کنه ذالکم خیر لکم دا کار تاسو غره تعالی خامغه تاسو پن والی دا الله کتابنه فلم تجدوا فيها احدا فسکت تاسو نو مونږ په دې کور کې او تن نو مدا نه کې دی ته دم بهایدا چې کور کې ضرور نشته ته دنه کې روندار ته سل دي دنه ضرور نشته واخد به راشم ماما دینی سره تل ماما کردن نه کیږي تر دینی سره تل ور کوي خود سره خود سره ول دن نه کیږي وعده دا بیا راځي سما لا راځي نارون ماما مامي با ته یارون در وځي ضرور یا بچي خبر سره جوخه په لم تجدو فیا پس که تاسو نو مې پدې کې او تن سړې دي نو مې دن نه کې تر دې چې ځار ها کبیا سړې ور دې چې راځه نو بیا دن ورشه کینا وان قیل لكم او که تر ویل تاسو وافشی ور درې دل السلام علیکم و درې دل زفلان کې درې دل دی السلام علیکم
او هغه جواب درنه که دا قائم مقام ده دغه چې اجازه نشته نو پاشا قیل ده کراړه که په خولې ته وی لاخه اګه په خولې نه درې ته السلام علیکم ور دوړه بو هغه جواب را نه غه په خپل واپس کیږي ایر جو کچر ویل چې واپس شي نو واپس شي که په خولې ته وی مو که درې سلامونه بعد لکه نبی اسلام راغله سعد ابن ابي وقاص رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم السلام عليكم فلان كيم هغه بڑا کی وعليكم السلام او پتی دې نه بیا نبی صلى الله عليه وسلم السلام عليكم محمد راغله ما هغه بیا غونه کا ا پڑھ کی په خلی په نظر رو و علیکم السلام از جواب کو ورکو به پدرن علی جو نبی اسلام ناغه بیا و نبی اسلام په راوت یا رسول الله تولې تا جواب را نه کنه مطلب یا رسول الله ما چې سور ډیره ما باندې سلام وای دا دعاګان ایستا او صاحب جی بو به ما چې تر ډیر دعاګان کو سلام خو دعا را کنه بیا را ده نشه وان قیل لکم اګه تر ویل تاسو واپس شي یعنی جواب در نه کړی شي په خله تا وي واپس لاړ شي واس کار کوم دا ډیر پاکی تا دانا چا تا اولاد چا نما خلی دا کور کرے آنا اس خود دانا شا تا بلی دلی چا کور دانا شو چای دتا جواب دار نکن خوز دستا نمیلاوی کی کنا نو افاد لاد شا نو بلو اخ جو تر ملاو شا نو بلو اخ با تا بیاوائی تا زایا رو رو خود را حالا ما با تا بیا خفل عذر پیش کش دی وقت کرد والین شا ملاوی دے دارن استاد سا را حالی نو در ٹیم کے در ٹیمو چا نو رون مڈا با تا کین اغدا کی ابن عباد رضی اللہ عنہ با زید ابن ثابت رضی اللہ عنہ ساتھ سبق بیتے ہوئے دکھا دیکھو کش رو کہ ابی ابن قاب صاحب تا نو دے با باہر ناس ہو نو چاہو باہر رہا ہوا تا وی یا دا پیغمبر اللہ دتر دیا تا ما تا ورون لڑا با نجیوی دا دا با خلاب تا اپا قرآن پوئی دا حبر الاماتو زمانگ دا دا خوالک دے زوتا ٹیپر وام اکثر نو دے دیر اوڑو کے گونے کے ہو دور او دے معشوم را او یو خور او غاون وڑا و خدای پس اتر کرد او سو اغم بای بال بچی دارا نو دے با دے برا را دوارا نو زمانگ درس بدل دری سلور بچی شروع که دے با دو بچی را را ادا غٹنگ بزو دے کیا دما نو ما تا بیور ندا گون خور خو بیدن نلارا ادا بہر ناسو نو چیز با خبر ما دیل کتاور را با یاری جی بس ما چیز با رام کنو باشم نو دارنگی ہاں اس کا استاد سغاسی ملاو دل رہا ہے بیا ورہ تو اٹھا کو بیٹھے ہیں مچ رہا ہے ادھا درس پر ٹیم کے ورہ تو دکم اٹھا کو چی اگا با راضی پک پلا باندھا گا واقعی ورہ تو اٹھا پول سا جد اگا تا ٹیم معلوم دے کیرے چی دا وہ آو دس کئی یاو سر تک میل ما میل مئی نو ورہ تو مڑا گا چی طریقی ہے تا خی مڑا قرآن کریم آداب خی لنڈا خبر دان واللہ بما تابعون علیم اللہ پا مائن تاسو کوئی فوا فوا ذات ہے لیسا علیکم جناحنا نشته په تاوان ګنا چې دن نشي تاسو کورن ته چینه بیا ستوک دی والا هوټل دی هوټل دی یا اجره ده یا منډای ده نو هغې ته یا جومات دی ایک سوکو تھی نه هغې ته خیر دغه شان ده کای کې اجازت وانخ دی خیر دی فیها متعلکم ستا ګودام دی ستا دکان دی د بل چا یا دکان بل چا دکان ته سامان تی اخلی نو خیر رہے کہ اجازت ماخلا پیا مت تعلقم په دې کې سامان ستاسو دی والله یعلم والله پوه دی په باندې تاسو یې قره کوي په باندې تاسو یې پټوئ قل المؤمنین دا دویم ادب وړومبی ادب پردي کور ته مه بې تپوسه ځکه نظر ولې په ښځو لګي او نظر چې کوم دی ابلیس د غش غشه دی نظر سام من سحاب ابلیس دا نظر چې کوم دی ابلیس د غش نه غشره چرته نظر به لګیدلې په خزو باندې او ابلیس به کار وکي یا تا کې هغه بل کې هغه چا به نظر لګیلې نو مصیبت به جوړ شي بدنام به شي ته هغه بل به بدنام شي او دې دا هغه لن بن شو شیطان بل لن کولوي چر په لار کې ودره په کور ته ونه شتله لار کې تم ودره چې کل درت زنه راضی یا سکول کالج ته لار کو ته ولار تماشه کو کنه نو الله حکم الله پوه د شیطان پات کاندو کنه نو الله شیطان اٹکاندي ختمي وقل المؤمن قل المؤمنين و ایمان والا او تړو چا چی صورت نور دا مسله منری دا و یغض من ابصارم چې خط دې خپل نظرونه پر دای خد چې ویني نو خط دې ګورم نو دې بوي اسه کته ګوره چې جرته په سبان ورشه
خدای باران تو پنی غورغله نه لغون برا گور چې خدای بیا سر کته کا یا به می خران تو په ورغله یا موټر نو نبی اسلام به کته کته قتل نه کته قتل دا وخت کی ضرورت ته اصل کته گو اته برا گورا قل للمؤمنین و ایمان ور او سړو ته چې کته دي کې خپل نظر چې خدای راشي مخلا واحفظوا فروجهم او حفاظت دی کې خپل عورتونو ګوره دا ډایرک یو ځای کړه اشاره دي تر ک نظر ملاو شو نو د دې داړو د ابتدا دا نو نور بار په دې بیا شیطان بیا مخ کې کار کوي او کته نظر کټه کو نو شیطان دې ختم کو او کته دوی نظر کو شیطان له د غور کو نو ستاره کې به وسوسه واچي چې مقابل دې هغه کې به وسوسه واچي نو اخر باندې انجام په د فرجون ته ورسی زنا او ته خبر ورسی ان دا سبب دا قتل ذلك اذکر لكم دا طریقه چې فردو خو زنو ګوري دا ډیره پاکیزه سره په اړه باندې پاکوي رپړ پاک پکار دي اړه پاک پکار دي اړه پاکیږي د الله په کتاب باندې خانه اړه پاکیږي د الله په کتاب ځکه ابراهيم السلام چې سوال کوي ربنا واپس فیم رسولا منهم یتو علم آیاتي وزکیم ویعلم الکتاب والحکم ویزکیم چې پاکی دي اړه پاکی په قران چې قران باندې ته عمل نه کوي ځان په اړه باندې پلیت پاتې شي ذلک اسکلکم لهم دا طریقہ چې پردو خزانو ګوري دا ډیر پاک پاکواله د ډونو ستاسو یقین الله پوره خبردار پاش د چې دی چې یاتون چې دی کوي او سړی خو نه ګوري نو خد شیطان واچي وساته چې ګور سورخ کوله لکه څنګه ګور سړی اړولي ا څنګه شونډې ترې کړې دي ا سورخ پوره کړ سورخ کوله لکه روان دي بٹن کولاو کړی دي اخپی ځان خپی راخی په ځم کا منصور خپل نه او کل المؤمنات و المؤمنان خذو تا چا چی ایمان په صورت نور راوړل یغذو نه مې ابصارینا چې خکته دي کې خپل نظرونه چې سړی مخ راشي نو خذلم نه په کار سړی ته کیمرا پیټ کی بلکې کته دی وګورې وا خپل نه پرو ځونه آی فاضات دی کې د خپل عورتونو دام کچرتو ته بیا وګوره دویم دل نو شیطان به پړک وسوسه زیاته کی دغه الله حفاظت ته نه لړ د الله حفاظت دک او دړم بیو کی چې تا ته نه قتل او دی ولې قتل سر نه قتل کوم نو د الله حفاظت ته تر شروع شو لکه ته په دویم دل ګوره الله خپل حفاظت لر کانا شیطان پتا هاوی شو پاګه خدام هاوی شو هغه دویم دل باندې وکتل هغه نه ورسو بیا کاته مخ کی جوړی بیا او تختی پلارو لګی دیم مړ کی هغه مړ کی مله مسله په ملک پیدا شي بهای و احفظنا فروجهن نبی علیہ السلام یو ځل عبد الله ابن ام مکتوم رضی الله عنه کوت راو ته واد یو کو وی ډډ ته شین چې خدای بی بیان ډډ ته شوی چې را نن چرته پوت کو او خامخه قتل دي نه راو ته نبی اسلام ته ویلې وی دې خړون دې وی تا تھوڑان دې نه څنګه در پر ناروا تاسو ته قتل الانکه امهات سور پاکې وي امین دې دې د دې عبد الله ابن مکتوم خود خدای حکم داو پټی شي مګورې دتا ولا بدین دین زهن انا د ښکار کوي خپل ډول سنگار لا مگر اچ خاور خاور وي دینا بعد خلکو زینت دې بدن اغستنه ته ډیره غټه غلطی کړه انا د ښکار کوي خپل بدن مگر هغه بدن چې ښکار دینا هغه بدن یعنی مخ او لاس خنه مخ کې بس وای ولیدربن ولیدربن اخامقات تاودی کی الول صدرن پخپل اڑخونو باندې ولا دین دین تاونا ان خرکه خپل پورا بدن نا خېټی سینې الا لبم خواندان ته ټیک شو او بن پلاران ته بم خرکه خذه خېټی او سینې او با بولن او قصران ته بم خرکه لګه کته دالته د زینت داخلي بدن دې بم زینت بدن داخلي کنا نو بدن نه ښکار کوي مگر خاون خاون ته ټیک شو نو پلار ته بدن کوم ځای ښکار کول جایز دي دارنګ ښکار ته کله بدن جایز دي نو بیا زامنو ته خپل بدن ښکار کول د خځې کل جایز دي یادان ابنا بولته نه د ناڅکاو د خاون بچو ته د نو بلې آیته کل جایز دي ورون ته کل جایز دي نه نه زینت د مراد د کپڑی دي خانه زینت د مراد کپڑی دي خیال کوي اته انند ښکار کوي خپل زینت یعنی کپڑے ددانو ددانو کپڑے غور عورت ته غور خان د دې وجنه
دد ناناو کپڑے په بازار کې خرڅی دا ټیک دی خیال خبر باندې خو کوي ځان پوه کوي په بازار کې کوم سره ځانو کپڑے خرڅی بالکل ټیک دی خو چې کله خاون لاړ یا رور لاړ یا فلار لاړ خپل خل یا رور خور لا یا مور لا یا لور لا کپڑے کټ کړه دغه کړه وځو چاته نه خیدا خدای په نوم شو دا بیا په دردی باندې نه جوړی دا بیا جوړی په کور کې خپل به جوړی کې خزه ګنه درد نه دا کپڑے دی عورت ته ګوره کې چولې کني خو ځخه دي کپڑے نو دا نه چې ځوانډې کړي بیر او خلک وته ګوري په کور کې په ارتو کوته ګوري ها رونه او خیر رونه او فلار او ترونه تر دا دې ګوري خیر د خدو کپڑو ته دا دې کې زګ دا کرن چې خیر د کار کوي زینت یعنی کپڑے ولا لک بیا وته ګوري خو ولا بین زینتهن ان د کار کوي خپل ډول سنگار یعنی هغه کپڑے خولې الا ما ظهر من غراج قاريدا او د دین سو مراد ده د دینه مراد د دینه مراد یعنی ککمه په کور کې کپڑے چولی کنه او صادر دني تا وکړي نو بیا خیر ده اگر کور خلک دا ویني دغه کپڑے مپڑے نو خیر ده دا الا ما بیا مخه دا تفصیل کړي اخامه تاو دي کې غټ غټ صادرون په خپل اړخونو باندې چې بهر ودي چرته او نه د ښکار کوي په کور کې خیر د غټ غټ صادر نه تا وکړي او صرف دوپټهونه په سر چول کې سر د خځ ښکار کوي ګدام ګنا ده پلار ته رونو ته او د زامن ته چې سر د خځ ښکار کوي ګدام خو نه خاون ته سر ښکار کوي ټیک د ویخته د سر واشه چې بهر دي نو لوی له صادرونه واچي چې دا ارث پکې پټ کی چې دا بدن پکې پورا پټ شي سر هم پټ شي خپیم پکې پټ شي او دا رنگ مخ هم پټ شي لکه روس بیا تفصیل را لګو غره تاسو سورته احزاب کې بای سو افارا آیت نمبر 59 یو نبیو او پیغمبر اسلام قل ازواجک دوشتم افارا و اخپلو بیبیان تا او لونو تا اخد و مومنانو تا یدنین علینا چراخ کتلی کی پخپلو مخونو بانی من جلابی بینا دا سادر رون دینا من جلابی دا سادر سا ٹوٹا دی پر مخراب کتا کی آغا زمانه کی والی مو دا آیاتی چوئی نا شاگر دوی چه سنگ جیدا با سنگ کئی نا آغا سادر رواقستو ادا پر مخ دا کا یو سترګه په کلاو کړو داسې دا سترګه وستر په کارې دواړه هم نه چې دې لا رخ کاری سه په صرف دا معنا دا چې بار دی نو مخ وای نه مخ د ښکارې خیر ده دا مخ کار په هغه دغه کړي چې په کور کې موس کوي یا په کور کې ګرځي او رونه او ترونه ترونه او زامن هغه کوله مخ ګوري او لاس ګوري خیر ده آیا کپڑے چې کوم چې هغه ګوري خیر ده او کله چې بار دی نو مخ خلاصه خپل کپڑے وپټای نو چې کپڑے بډای نه مخ د ښه خارې کپڑے دی پټي مخ د خارې کې ټول چل خو په مخ کې دی ټول چل خو په مخ کې دی یو د مخ نه پته لګي چې دا سړی ځوان دی او که بوډا دی یا دا ښه ځوانه که بوډا دی د مخ نه په دسترګو نه پته لګي ټول بدن نه پټ کا ار سترګو له ښکارا کا نو پته لګي دا ښایسته بنده دی یا بدرنګ بنده دی دا ځوان دی او یا بوډا دی دا خوشحاله یا ناخوشحاله نو د ام ام ای حکومت نه مخکې هغه سملو کې موږ به دغه دا مخلوق تعلیمونه به ختمو دا د ښځو د سړو چې کوم یونیورسټۍ کې او دا سبقونه دا به ختمو نو چې دا حکومت راغې نو ښځې پکې پاس کړې نو ښځې به ناستې نو سترګې به ښکاره کړې دا شانتې ریډار به لګول او سړو ته نو سړو به د سترګو ته قتل سترګو نه پوره پته لګي نور بدن نور پټ کا سترګو نه پته لګي چې په لار دی نو یو سترګو سره کلاو ساتي چې دا په لار ویني او د دې وجنه دا دل د کوم بور کې نه شټ ککل چې د کټ شټ ککل ککل شټ دا ډیر ښه دی دا موږ سره دلته عبد لطیف دی دا د ترور وا جینای وا لا واده شوی نو نا بر علم کر در سنت کې نو هغه به د شټل کاک بورکا چولوا یو د دې ته کور وانته وی عجیب چالو شه پرونو وېسا وی یو رکشي تو ختمه
نغرقشی والا ویراتا وی مشر سڑے ماتا وی چی تروری چرتا با دی اما دی بچے دکتا بدو دگا پل علاقے و تیار رکھا ایتا بدو وی اگر دور پادب با ناسو از غایی بی اگر شیشه لگول اگر داشت دا که سر پا که منگس کئی ہو سندر پا کو لگی فرکشا که ازا ناکه چگنی پا ما بان بدا خلق بین شی اگر دو خندر علم را کلیان اما دی تروری چرتا با دی ایا بل زنانو زمونږه بډای زنانو خو نه بدن نه لګ سپکونه وا اوس نه بیمار ده تقریبا دا یو کال نه وړي روا وای هغه بدن نه ری هغه بدابل شنبور کا چولوا دا زیړه غونه کې ناغي اخي یو زد دوه لکان را پسې روان شو یزوس ګورم چې زګرا پسې روان دي تر ډیر من درا درا او ته درې مخ مو ترا کولا کوم چې بچې سو وي چې ما ته وکړم مخ اکړه دغه بډای مخه کړه په دې بورکا کې ډېر کمال له خو چې سم بورکا چې ځوان جینې له فکر چې دغه بورکا چې شټل کاک دا ډېر خوشې ده دا تور بورکې بیا هم جاذب نظر دي څنګه څه پکې چلشته اداس پړونی بیا او چې بورکې تور جوړ کې پای باندې ګل نه یو قسم کړي مخې ته بلشان ګل نه پدې لستونه بلشان ګل په شابه بیا بلشان ګل جوړ نه هغه ځان له تماشا ده د دې وجنه دغه بیا زینت ته ګوره دغه بورکا دا بیا دینه دا غیر پات بیا بل سادر واچو خړ نو کډیر خوخ دی دا دغه بورکا دا تور چې ګل نه پکړي پرې باندې یو خراب ون سادر دا نه تاو کس بیا هم ټیک دا یا د شټل کاک په پاسه واچو بیا ولا دین دین تاونه ان د ښکار کوي خپل ډول سنگار مگر خواندانو خپل تا یا پلارانو خپل تا یا پلارانو د خوانین خرام تا یعنی کس خرد سا خد جامعی ولی دین خیر دین یا مخ ولی دین خیر دین یعنی دا مخ چی کما فقها مستثنا کئی اگر پا کور که دن نا باشه یا چی مستو دریگی نکا مست که لاسا و مخ کارش جایز دین پا بازار که نا او بولت نا یا خواندان دیتا یا رون دیتا او بنی خوانی نا روی رون دیتا او بنی اخوات نه خورن دیتا یا خود دیتا یا آغا چه مالکان وی لاتون دی یعنی او وین دی چه کافر وی نو خیر دی که چره خود کافر و آزادا اگه نه بم پرده کنی آی تابین یا آغا تابیدار خلق تابین آنچه روڑا امزان لندی شی گتر دیر بودا وی اتو فیلی گونه چه وی آئے تابعین یا آتابدار خالق چنوی خواندان شاوت بڑاگان بیماران دا سڑونا آئے طفل لذین یا معشومان آ چنوی پوشی پا پٹو خبر دا خودو باندے آگا معشوم چا دا خودو پا خبر نو پوی که معشوم آگا پیلمون کتلی آگا داکتا معشی لی دلی نو آگا نمم خود استطر کئی آگا امداد معشوم بازا سو کالی نصبا چا آگا پا دی خبر نو پوی گی ساتو پا خیال د یو کال دوه کې نه کنه په نوخه چې لوګونه کې لوی ځل سلور در سلور کار شي او فلمونه ګوره پارته پوه شي ولا دربنه بیا رجولین او سلور ادم چې پلار باندې فردا کې خو باندې قدم به څنګه اخلي ان راخ لاته خپل خپیز مکلا لیولا ما فی نم دیتا ان دینتنا دې لپاره چې ښکار شي هغه چې پټي دا خد زینت خپلنا اینه که کاله کالو رو شرنگ هم نور کهی نو اکتر در روانی پا صداکی که ورستو ناست هی دیلار ما امون خودو کلی تاکتا نو ناستا به نالی چوتا به بنگری چولی اندالاس با داست اقدا دای چولی این بنگری بتا تا خی علاوه چه چه دا کالو شرنگ سوکوانو ری دارنگی خدا چه دا کور او دی نو اقا با اترم نلگهی ها رنگین اتر جایز دی خب بوین والا اتر بند دا خود دا فارا بوین والا اتر ندی جایز دی ای برنگین اتر لگی لکه زیر قونی کی در سرو در فارا اگر زیر اتر ناروا دی داگی در فارا دی با رنگ دی با خوبین وال لگی کما خدا چه کورا وا تا او بوین دی پا بل سرو لگی دادا شو لگی دیس دی سر زنا اکڑا دست پیمو زنا شو دستر گو زنا جدا را چه بستر گو بلا خداو لی دا دستر گو زنا دا دو گوگون زنا دا چه بل خبر پیواری دی دارنگی نو اتر بم نه لګی
پلار چې دی بنگړی بم چا شړنګای نه پاندې به کو خو چولې بم نه شړنګای ولا درمنا خپې بدات راخی په پزما باندې چې خپو کشم سو کوونري لکه اوخ چې څنګه دی سړی چې څنګه دی پلار سړی بل کده اس په شان دی خپې بره خلاته دا شان چې دښمن باندې روب راشي نو سړی بل شان سړی خپې راخی زړو پینسې په خپو راخ کشي اپا ما دا ما باندې دی او خدای چې موږ هغه داس نی غروانې سینې راځي اټک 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 دا سلور اس روانې چې پلار دی واشه د خود دا طریقه دا نه لشي دتلونو خدای بل چپل غونیا چې خپو اواز نه راځي انده ته لانه لرګې لګولې انګريزانو نو چې دای روان یو دزار کوي سامان اده سړو هغه ته لاند رب لګو چې کښو نو کې د سړو د خلو چال کې فرق دی ولا درمن بیارجولینا ان نو برا خلاتی خپل خپیز مکلا چې خارشی هغه چې پټي دا خدمت من دینته نه د ډول سنگار دینا وتوب الى الله اتو بابت الله تا ټول او مومنانو که سړی که خدای تر اوسه دې بیا کړی دا شانته ته نه پوهه دی نه اگر چې بیا حیا نه وي خوش بیا نه شویلې په نه پوهه کې نو ستو بابت راو ګرځي دغه پلیتونه که مومنان ذات ایها المؤمنون ایمان والو لا لګو ته بلون خام خاطر به کامیاب شي کامیابی د الله حکم نو منلو کې ده وان که ول ایاما دا پینځم ادم او نکاو کئی دا لونڈان استاسو نا لونڈ ایم دا آیاما دا ایم جمع دا ایم معنی امام راضی کئی کلو زکارن لا انسا لہو و کلو انسا لا زکار لہو لہا ہر اغا خص جائے خاون دی زوان او ار اغا اغا سڑے چی دا اغا زوانی او خدنی دا تاویلے کی ایم کوند شوی دا کوند شوی دا کلاواد شوی دا کلاواد شوی کلاواد شوی نوم دا اختیواد شوی نه دا خو چې واد خاون دي نه دا ایم ده نو دا پینځه مطلب ده یو کور کې جنه پیغله شوی دا یا لک ظلم شوی ده نکاولو کوي ځکه شیطان په دې وسوسې ده ته دي ته چې الا یارانه جوړ کچر نه یارانه به جوړ کړی په کار به ورولې یا به له سوګ مړ کی بیا یا به د خپل لور به بیا بیا غم مړې یا بل سوک بیا مړې پاګې باندې نو د وخت نه قابو کا کنه وادي ک چفی غلا شو چې جایز دغه فرار رشتہ لکه نبی اسلام ویلو اصلات لا توخروها درې کار چې د کی تاخير بالکل نه کوي اصلات اذا اتت کله چې د موس ټیم داخل تاخير پکې مو کوي وال جنازه تو اذا حضرت او جنازه چې کله رالا وال ایما اذا وجدت لها كفن او ام یعنی لوند یا لونډه چې کله هغه کوب دته ملاو شي بیا پتل دانه چې ارچا ته په ولګ بس جنې پیله شي بس چاته والک نه وګوره کوف ولګوره مشکات شریف کې دې مدار حق ذکر کړ 443 صفه پیله جل ما وان کول ایاما منکم او نکاو کئی دا لونڈانو لونڈ آغا ساڑی الگ تو چی وادی نی خده نی خواک خده کڑی نا یا کون شوی دیں آلونڈ آغا جینای تا وی لونڈا چی دا آغی خواهن وادی شوی نی یا خواهن مر شوی دیں بل وادی نکڑی و صالحینا آد آغا نیکانو دا غلامان استاس و عدمین استاس نا این یکونو فقرا کچری دای مختاجان یا روی سوالو که مزدوری نیشن نوکری نیشتنو نوکری نیشتن طول وکا نوکری بے خدای ملاو کیوا تھا یکونو فقراء دیر خلق دیو جو دغن کوي یاره نوکری و چسو نوکری نیشی و سو ایم اینی پاس کرا چې ایم اینی پاس کرا جینا کو تر دا سبق کوئی نو دل بیکار کتل اینو تا دی ایم اینا مخ کولا وادو کا چی بیا زیدہ گتا ایم اینا نو که خدای آلتا بیاوی نو خود نبا مخاڑی بیا لگا خپلا خدا بیای کنا آدان شیطانو تیل خواتا و گورا دارنگی کما جینار سبق پیوائن وادی کا اغه لک ته واره چې کوم د سکول ملګری دی کالج والا نو دواړه به ځای دین دواړه دی ځای په سیټ باندې نه ته سبق دین دا بلته نه ګوره دی بلته نه ګوري زمون ملګری راغله اوس چین ته تقریبا واته کاله مخکې دین مخکې نو ما ته تاسو کسان یې موږ دغه کسان الکان موږ شپږ یو کاتی او جنکای را سره درې ما دا درې جنکای ته دا بسنګ چلی ما دې سره پلار بیا څوک دی نه نه ما بیا خو چې ستاسو مره برابر جنکایو نه خیبه وی کنه وی څه مطلب
نو ما نکاح به سره کړو نو بس خو کنه خځې به چې وفات راتی وي پنځه کال ځنګل ته کور ته ما درې څلور بچي به هم ځان ته راوستي پوه شې نو ما دی به هلته کې وي او دی به هم دغه شان ګرځي په چین کې وی دا خو لا انګلینډ ته وي لاړ شي جنکه انګلینډ ته بې د پلار نه بې د رور نه بې د خاون نه نو بیا چې راځي وفات نو اکثر چې راځي نو هلته واده شا سره کړی یا نه بچی ځان سره دا ما واده کړی دی نو قران کریم کو باندې ځان پوه کړی چې انگلینڈ ته لیږي ډاکټر آئے لا ڈاکٹری پی کے نو دلته یو ډاکټر ته حواله کا به انگلینڈ ته دی نو دواړه لیږي انگلینڈ ته نو سبق دی ویل ته کدا ان یکونو فقرا کچری دی مختاجان تا ته مختاج دی پلار ته یغنی مولا من فضلی نو غنیان به کدی الله د خپل فضل ته ول وعده وکړ الله کوم نه مزدوری به ته ملاو شي والله واتن علیم الله فراخ علم والے ولیستعففی الذین او ځان دې بچ کې نکانه آکتان استعفاف مانا طلب د طلب د عفت سین تیر طلب د طلب د بچ ځان پاکی ځان د ګناه نه بچ کی او ځان دې وساتی ځان دې بچ وساتی هغه کسان د زناونه هغه کسان چې نه مومي نکاح یې طاقت د نکاح حتی یو دمو الله تر دې پورې چې مالدار کې دی الله د خپل فضل نه اوس طاقت نشته نو واده نه کوي مطلب دا دی چې محروم نشي ورکولی نو سل نکاح کوي چې په ځان قرضونه راواړی چې قرضونه په ځان باندې راواړی او بیا ښځه هلته پرېږده دی بیا دي کال دوبای ته کله بل ته ښځه هلته پاشي دي هلته ګرځي نو نه دي کوي والذین یبتغون آکتان چې طلب کوي حق عقد د کتابت ار کتاب نو مراد عقد د کتابت عقد د کتابت یعنی هغه پاکستان باندې آزاد چې ما آزاد کنه کا اذ بازار پاکستان کې میاش کې بلتا 500 روپیا در کوم یا 1000 روپیا در کوم یا کال بر بر تعالی 500 روپیا در کوم نو ٹھیک ده مما دا نه ملک زکه کته آزاد نه کې نو دوی وستا په کور کې کار کوي کسړې نو صاحب کور کې بچ ساجینا کو تر به نقصان به تر ته او که اچک جینا مستالکان ته نقصان ته زینا وان ویراړې دتا نو عقد کتابت تر وکا که تو تر عقد کتابت نه کې اخلاص نه آزاد نه نو دا به چې ما خو زه بټول مرد غشانې ما نو کور کې به فساد پیدا کی ولذین تبون الکتاب او کتان چې لټای عقد کتاب یعنی آزادول ځان دا هغه نه چې مالکان ویلا سو ساتو نو عقد کتابت کوي تر که چر پوه تا فدای کې د خیر که پوه شه دی ذات اور خدین نو ذات کا وا تو مم مال الله الذي اور کې دی تا د مال دا الله غنا چې تاسو درکړي ان زکات چې وباس بیا زکات ولوم ورکو مکه دی غلام نه غلط تاسو نشو ورکولې لکه د غلام د شی مالک نه غلام د خپل ځان مالک نه د مال مال خوده د ځان د بل دی نو مال به څنګه دی څنګه مال مالک کې دی ها چې کله د عقد کتابت وکړه نو بیا دل پیسې ورکو بیا دل بیا زکات هم ورکول شي ولا تکر اوس سلورم اوس وم ادب ولا تکر فتاتکم او زور م کوئی په خپل جنا کو باندې ال بغا په کنجر تو باندې ان شرطیه دا ان شرطیه خدا پس شرط په معنا نه نشته کېده کته وای زور مو کوي په خپل جنا کو باندې فکانجر ته کچر دی اراده کوي د پاک دامن نو کې اراده نه کوي فرض کا نو بیا په پړې واچو ګرځي چې بیا څه کوي نه دا د فار ترغیب ان ارد خصوصا کې اراده کوي دا جنا کوي د پاک دامن څه مطلب وي با جنا کو کې قدرتي فطرتي هغه کې حیا ډی رہی نی تو توای چې نن ته به داخله کیږي په کپو یونیورسيټي کې اته به خام غي یونیورسيټي وي هغه نه جی دې کې بیا دې ته نه ته به خام خوي او ته به خام خا ډاکټر کې وایي نه جی ډاکټر کې بیا دې الکان جنکا ګر ته نه خام خا به وای ته به خام غا انجینرینګ کې لکه چې دا خو یو دغه لري چې جن انجینر نه نو هغه بیا سو کینا اجنای چې ایم ان ای کړه بیا سو کینا دا ته په شیطان را می توپ کړی دی دای به خامخه چې انجینیر شین بیا به کوي نو الله وی زور په مکه واش کاغه وای چې نو ما دغه دا رنګ یا جنا د غوي فطرتن هغه خدا چې غوي ز جنجون لنه زما ز جنج لنه خپل ورته په جنج لته
اته ما نکری زولادی نو داول زیاته کې لتاب تو ور حیات دنیا دے فار چولټ وی تا سامان ژوند دنیا شاہ نزول خودی داس چې سړی هغه وین ساتل وی ابه ګډول په پیسې ګټولې خود قران حکم ها عام دیخا اغواقی سره لګو ما اغواقی شاہ نزول خیر دوا در دی الله خود قران حکم چې عام شي نو خلق بده بیا نه خط بچ شي کنه تی ولی خامخا هغه د پس لګي چې بلان کې وو هغه به چې کوم ډمې ګډولې هغه پیسې ګټلې هغه به دا کوله به دا کول ټیک د هغه د دې مصداق به هغه وو لیکن اوس د دې هغه خلک مصداق دی چې خپلې جینګې هغې باندې ډاکټر کوي پیسې تب د لتب ته ورځ د حیات دنیا انجینیرنګ چې کله پرې ډاکټر وکړم بیا واده یم نه لکه ورې چې سمودا خو مزې واخلم کنه چې دا ډاکټر کوي پیسې وګټي نو واده یم نه څنګه یو ملګری وم نو سمودا را نغې نو سبق لا نو بیا راغ نو ما ته چې استاد زه خو اصل کې تاسو ویلو چې جناکای په دغه کې ګنجرلو باندې ما مجبوره کوي ازما ما چې په جنا باندې ډاکټر وکم نو دلته خو دا کالج نو چا کې ما دا داخله کړ نو په پټ آباد کې یو کالج جای کې ارتش د جنا کو د ډاکټر ہے نو مال ته داخله کړ مور یو زو تعال موږ ته د دوه خدوی یو خدای دلته فره یو ځان تر بوت لال ته کور واغسته یل ته ته موږ دیرو دا دوره کاله نو ما ډاکټر شو ما به سره سکه اوس به وده کنه بیاو کنه نو ما ته دا څه وکړ چې چرته دله سره ولا وګور کنه نو ویولې اپو انشه ما دا څه دکه چې کنر سړی ته وعده کړم دا خو نر سړی په دې په خپل خزه چرم نو کړی نه کوي نر سړی په دې کې چر خوشحالي کې نه چې دا خزه دې بهر ګرځي سړو سره اپو دفترو کې ناسي ما څو دله سړی ولا وګور انو دا وینا زه به نن چې نر لور کنه ما دې ډاکټر سره فائدہ شو د دې باندې هو ډاکټر نه کوي کور بناسي نو اسې په پی سي ولګو ما 40 کو 50 لګ روپۍ ولګولې دا کور مو تال تا غسو نو ما اسې فضولې خراب کړې په ګانا ما ساده د دې ځا اکثر دا تو چې زمو خپلوان ډاکټر په لور باندې وکړه او واده غړ الګ تا الګ زمو صحابه او دا زمو خپلوان د دې علاقه وو هغه صحابه والا الګ هغه ته چې کوی دا هغه ته چې ډاکټر په باندې نه کوي آخری کال گئی دا خو آخری کال کا گئی کا آخری کال کا کپا میا شو تفا دا بند کئی دی پی اگا ڈاکٹری اکڑا آگو آتا جگو را بند کئی بیا چا اگر آگے وادی ہو اگر آگے پلار را گا اگر آگے ہو یو تری را گا مور را را سالور کسان واد فرز مان را را از اون تلم ورا نو ما اگا پلار را پلار ما تا دیتا ہو را دا دیستا کردی سو دا دنیا خیرات کرو چی خدا پندوس دیگه پکرو کسو بلا خلق وی دا دیستا ہو کرو وی منگ وطاوی چی گورا منگ بزبر آشم خزم میرا آشی ای دا علک خود نر آتا ہو داوی چینا علک بخواه مخرالی ما اگا چی علک تاجت سره نکا خوش شوی ده نا دا وی داوی چینا آقا بخواه مخرالی وی علک می مراوست دا غا ده خیر اگا دیر خواه آقا سخره اگر زه نه پیژنم خود ما نوم اوریو ستانو خو اوریده ما تا سره ملاقات کوم هغه دغه کې په اټامه کې انرژي کې زلي افسر شپګل کولا کړه تنخوا د غفلارې او زی چې هم په انګلند کې چرته انجینیر دی نه غلط په لکونو کې تنخوا نه نو خیر هغه لک چې دی وته چې دن نه راځي زه بوله دن نه زما وی زه خود ته خود نه ایو ته دن نه راځي کنه د برواج د الګ بوتل دن نه هغه نه زما کار مینا وی نه نه بالکل نه بالکل نه خیر هغه چې نیک واده وکړه یی کور ته بوتل نه ته چې ګوره بالکل د کور نه قدم پر بار کوي خو نو خبرني نه غریبانو بیا بلا خبر زما نه خبر وای وری کړي د درد کې نه دي ناز به نو هغه لکه وته چې بالکل نه دا بر کورم نو دي نو دې ډیر خپو نو ما ته دا شکر نه واسه هغه د ما دور لري تنخوا ده اې د پلار مې نور رونو ټول مالدار خلک دي نو د دې بده دې د موږ ساج اجس مين دی وته دا موږ چې ډاکټر کول هغه وته ما هوتا ته مخ کېلو چې مو وای په دې نو دې وته موږ دا خو اخري کالو یا اخري کالو کار ما ته چې مو وای په بس تاسو ما وې چې په دې ډاکټر نو کومه نو ما دا خپل مرګر ته ما بیا چې دا څه دل سره لور کا چا کور ناسي او دا ول مزدوري کوي کور ته ولر دی بول ډوډای په خي ا بچي بول لوی انر سره خو پجن کو په خدو وان چرم نو کوي نه کوي ولا تکرو فتاتکم او زور مو کوي په خپل جن کو باندې په کنجر توپ چې دا کالج دن دی لګي چې کله کان جن کوي ګډوډي بازارون ته لګي مری ته بیا وایي چا کوي پکوا
ال بیا بغای په کنجر تو باندې زمنګ زنانو بازار نه دلخه زمنګ زنانو بازار نه دلې د یار سره کال دلته چې کلم در شو مخ کې چرته تلی تلی وای شل کال زمو دلته دی بازار نه دلې دا د ستاد د امور دي ته د کوسن بلم نه معلومه نه دی بازار ته سلزی چا خاوندان له چې سراړي به ټیک د کنه نو یېره خاوندان په کپړو نه پويږي وای مون په کپړو پويږي نو کپړې ته خاوندان ته چې کزان ته چې ځان لې چې دا د خاوندان لپاره چې کوم غیر اړ به ته ټیک دی کنه ولا تکرو فتاتکم ازور مو کوئی په جنا کو خپل باندې په کنجر ته خصوصا کې اراده کوي د پاک دامه چې هغه نه ک جنا د وې زه کالجونو کې سبق نو ما ال کان سره ګډوړ اته چې نه ته به وای د تبدو هر ارض حیات دنیا د فار چې ولټوي تاسو سامان د ژوند دنیا او به یوکر هونا او چا چې مجبور کړی دا جنا کوي په کنجر ته باندې یقین الله فد مجبور کول دی نه خامخه یعنی بخون کې مې رو باندې ایته والله ما پیو کو دا پلار بلګی رہی چې تاول جنا کنجر ته لګرا دا ضروری نه چې ګنی کنجر بشي هغه خدای خدای حکم منل فکار دی ضروری نه با جنا کوي به چې اوس بم کالج ته تلی ای به کنجر ته نه کوي خو پلاری ګناو کو دیم ګناو کو کې دې شي با جنا کوي به چې ځان بچکول شي خو لیکن دا ګور دا الله حکم خو مات کړی دی کنه ولې دا ذات ته دا کله کان جنا کوي ګډو سبا کوي او ترغیب ال قران اشاره دی چې دا اصول او مبادی په دې باندې به عمل الله کول شي قران وای چې قران دې نیول ته په دې پوهیږي نه نو چې قران وای پوهه به شي په عمل به پوهیږي معاشره به ټیک شي ولقد یعنی معاشره په قران ټیکيږي ولقد انزلنا الیکم آیات مبینات په دکتره لګلې مونږ تاسو ته آیات مبینات احکام واضح واضح احکام الله را لګلې تاسو ته په قران کې د اصلاح د معاشره ومترن حالات د تباہ دا کسان چې مکه تر شو تاسو نه هغه چې په دې سورۃ نور په احکام عمل نه کړی تباہ شي وي او موعظه للمتقین ان سیاد د فرض فرضګان کزان ته فرضګار وای نو سیاد دینه والا برید بری خریدی او لور بری په دغه کې په بازارونو کې ګرځي خدای په بازار کې ګرځي دا تچ په برید خو نه متقی وای دی تا چې سورۃ نور په احکام باندې عمل وکي شپی خان دی کوڅه کې متقی وو دا خدای براتله دا هغه د شپیخان نکورته ما متقیت مشران وې چې دلته ملي کدا خدای دی دا خو دې بوله عقیده خراب کړي متقی چې راغله کورته نو خدای ته ویل دې کربنه دی ویلې وې دې بوله عقیده خراب وې او ته په عقیده په عقیده په جنس ته وې بیره مونږ تاسو برګان وای چې دې عقیده خراب وې ته په عقیده پويږي بیره مونږ بزرګان وای هغه وته وې ته نو ته پوښتنه لاندو زما د څو میاشو شو شپږ میاشو یو وشپږ میاشو مخکې څنګهم بازار ته وسلم کنه بی پردی نو دا اوس د پردا چوما او د بورکاج بازار ته هم نظم کدل ته په کوڅه کې چرچا کړم مور پلار کا هم بورکاچوم مخ کې وي ته متقی وي هغه وخت برې ته خرولو لیکن زما ګرځېنم په بازارونو کې تا چرته منې کړم وې دا مال عقیده دې خرابه کړه خې کړه ایستا پیسې به مې خرابولې ځکه بازار ته جدید پنځه شپږ د روپۍ به مې خرابې کړې نو اوس ته پیسې هم بچ شوې نو دا خده کنه ته شغه تقوا چې برید د خړې لو خپل خدای نه شو کنټرول کولې دی خو زه کنټرول کړم دی قران وی دا ښه شو وی یار ارته چې دی خو ارته چې دی خو وی دا خیر دی دا خو چې مونږ کله خلک راشي تر به مو جماعت ته نه وی خازم به قران بیانوم وی خدا تر جماعت راغو سورې باندې دی ته وی چې جماعت را فلان کی کورتا ته به دی وی خان دي ځان تر قران مجید جوړ پترخ کې پټه نه ځای خبره ده او ته ځو خبره کوي ها ها او کنا دې قران مجید خلا کوي را مړ نه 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 ورغانه چې قران باندې بیان دی وته و ته چې سو هغه مثال کوم نه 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 موږ د کتاب قران باندې اخلي قران بند کا دی وته ها ما تروسه پورې مونږ باورې ده چې قرآن نه مانی خو ما بالکل اوس ماته پریکټیکلی ماته معلومه شته ته قرآن دښمنان یاره له کورته خاون ته غدوي یا خاون ده ما تروسه پورې اسې ما باورې ده چې قرآن نه مانی خو ما یقین نکو نن خو یقین راځي زما لا ته قرآن واغوسه مینا قرآن نه بیانې دا کتاب مونږ ته بزرگان ویلي چې قرآن به نه بیانېږي ا قرآن کریم نه بغیر
صفائی راتلے نشی ولقد انزلنا الیکم آیات مبینات بدی کہ احکام دی اپ بدی کی مثالوں تو باید آ کسان چ مخ تیر چھ چا پ قران عمل نہ کڑے انسیت دے فرض متقین و منتقی کدان تا متقی و ان نسیت والا خپل خد قران راولے سور نور پہ وا و تار بارم مخش الا بم خشی اخوا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يؤخذ من شجرة مباركة من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم مقصد سورة النور دفع الفحشاء سورة كي د بهای روک تام کوي چې بهای ختم شي د ملک نه په ملک کې امن راشي او خلک د الله دین ته وزګار شي په دې صورت کې د بهای د ختمول لپاره څلور اصول اول کې بیان شو یو دا چې مجرم باندې جرم په ثابت شوی نرمي باندې کوي خاک ار جرم کا قزنه کړو کا قتل کړو کا بل څه سزا ورکوي د خلکو مخ کې ورکوي نرمي په نه کوي دویم اصل غلط جماعت کے بنے ہوتا کی گئی دکھا تبم آغا شان شی استاد ہو جی باپ آئی پردر آشی خلق و اعتماد کئی چی داخل خلق دے نو غلط جماعت کے بنے ہوتا کی گئی یعنی سر با اتحاد اتفاق نہ کے خانا او درم اصل چاچا نیکان خلق بدنام کری دی صدا اور کے اتیا کوڑی اصل ورم کا خدای ما کا غلط جماعت کے داخل شوئے اندار نوزا لعانو کمیرانا کله چې دغه ذکر شو نو واقع د افق راړه اشاره دی ته چې کچر دا څلور قوانین دي جاری نکړه نو ستا مشران چې کني پیغمبر دغه خدای حق پرس اب بدناميږي بیا د آیت نمبر 27 نه د آیت نمبر 27 نه تر دې ځایه پورې او آداب ذکر کړه یو دا چې پردي کور ته بند دی دویم دا چې سړی بهر وځي نو ښځو ته بند ګوري ښځې بهر وځي نو سړو ته بند ګوري دریم دا چې ښځې بهر وځي نو ځان نه بلول سادرون ته وایي چې جامیم پکې پټ شي او څلورم دا چې په لاره باندې خپې بځمکه نه راخلاصې د ښځو په چال بځي او پنځم دا چې که لونډان الکان زلمی شوي دي اجنکی پیغلی شوي دي نو چې مناسب رشته راغلم پورې ورکو غریبۍ ته مه ګوره خو چې الالي وي او دغه شریف سړی نو ورکو والا او شپږم دا کچربین دی غلامان دا سره عقد د کتابت کوي انزان آزادول غوړ آزاد کا او هم دا چې خپل جنکای هغه ځای ته ملګر چې کوم ځای کې د بهای خطرې بیا ترغیب ل قران ورکو د لفار چې په احکام و هغه سره پوه دی چې قران ته کوي او دا دې دا نه مثال نه پیش کوي د دې نه مثال نه پیش کوي چې دا اصول چا منل نه اپا دے مبادیو بانے عملو کدا اصول دا قوانین جاری کرو پا ملکے اپا دے آداب بانے عملو کدا اندہ آگا مثال بسنگ دا آگا دا عمارو مثال بسنگ گئی نوڑن بے مثال دا آگا دے اپا دے مثال کے اصول خبر کئی اللہ نور سماوات الارض لبزی معنی اور بیا پی خبر کرو اللہ رناور کرن کو ان کے نور مصدر دے پا ماندے اسم فائل یعنی منور اللہ رناور کرن کے اسمانون اسم خدا مثال درنا دا اللہ پزڑ دا مومن کے کمشکاتن داس دے لکہ او درے وی او تاخ وی فی ها مصباحن فا ای کی وی ڈیوا المصباح دا غڑیوا فی زجاجن فا شیشا کی وی از زجاج دا غ شیشا داس سپاوی کہ انہا کوکبن تب وای چی دا سطور دوریون زلیدون کے پڑکیدون کے آدی ڈیوا کے تیل سے شیر یو قدو بلول شا ڈیوا من شجر تین مبارک یعنی من زیت شجر تین مبارک تین دا تیلو دا اونی دا خینا زیتون تین دا آغا دا آغا شجر تین دویم صفات یا مبارک تین بل دا بدل دے دا ناشد دا زیتون اونا دا لا شرقیت تین دا صفات شجر نم مشرقی طرف تا دا پسوری کے یعنی دا نور نفنا انا مغرب تر تر پسور کی اند نور نہ فنا سار پی نور لگی اما سار چ پسور کی یہ مطلب دا چ نور خاطر تر تر غٹ اون یا دیوالی ان چ دادا غ دیوال نہ مغرب تر نور پی سار کن لگی یا دیوال تے مغرب طرف تئی چ نور ووڑ د ماس پخین رستو بیا پدی نور نہ لگی
یعنی هر وقت پنور لگی یا کاد دے تو ادا غ تیل صفات کئی قریب دی تیل دے اونو اونے یودی او چے چمک وئی اگر چے اور وطن رلے درتے یعنی بل یہ تیلے وطن دے ویلو اگ پڑک وئی اگ تیل داسی زلیگی چمکدار دی نور نو ال او چے اور تو لگے نو بیا نور علی نور بیا خرنا دے پاد رنا چا پیر رنا گانیولی یا دی اللہ ل نوری توفیق ور کئی اللہ خپل رنا طرف تا من آغا چال یشا چال اللہ غوار یا من آغا چال چاقو غوار خپل اسلام وادر بولا الامثال ابیانی اللہ مثالونا دا پار دا خرگو دا پویولو واللہ و بکل شنرین واللہ پارت پورے پا دی مثال کی او سو خبری پینز خبری یو دا چی فائل دا نور سوک دے یو دا ایک کولی کئی ایک سوڑی کئی فائل دا نور مخت وقت غدبو نکتیو کئی ادوی مکرخ گولی کئی قابل دا نور قابل دنور قبل ان کے دنور اما تا دو نکتیو کئی مخوا تا کلا فریدین ادرے مکر خا کیولی کئی مقام دو قبولیت پا بدن دو مومن کے دی نور مقام دو قبولیت دی نور پا بدن دو مومن کے نمک دو نکتیو کئی مخ دا کلا فریدین او سالورم علی کئی سبب دو قبولیت دی نور اما تا دو نکتیو لی کئی او پینزم چه دارنا دستنا جوڑا شوئی دا اس وقت تولی کئی فائل دا نور اللہ ایتا مختا اللہ علی کئی قابل دا نور مومن او درم تا مقام دا قبولیت پا بدن دا مومن کئی تولی کئی مختا زر دا مومن اسباب دا قبولیت دا نور ایتا تولی کئی حمد دا مومن چه دا حمد کرو او پینزم دارنا دستنا جوڑا شوئا دغه اوس ګوره دې مخې ته ګورئ آیات تاسو ګورئ مشکات د مراد سینه د مؤمن ده مشکات د مراد سینه د مؤمن ده مصباح د مراد عقیده د مؤمن ده د زجاجه د مراد زړه د مؤمن ده د زړه صفائی بیا کړه کانه کوکب دوریون یعنی د مؤمن دا سینه چې ده مشکات دا یو تاخ ہو گنا پا دے تاخ کے دا دا زڑ دے پا دے زڑ کے عقیدہ پراتا دا دی عقیدی دا تیل دا کم را گلی دا یو قدم شجر مبارکتن مزیتونتن او دا تیل دا آغا اونی چالا شرقیتن ولا غربیتن ار وقت تی آغی ما رنا لگی سارا ما خام پا کم اونی چی رنا لگی دا آغی تیل دیر پاکی دا ته پای یی قاض دې ته یو دې ته وای چې نور ته نه ورته شو هغه پړه کوي ا چې اور ته لګي نور علی نور یا دې الله ول نور ماشا توفیق ور الله د غرنا تر ته هغه چاله چې غواړي الله یا هغه چاله چې غواړي دا یا شا کې فایل چې کنه من بواخلې چې غواړي خپل اسلام دا په یو سو خبرو شو یعنی د مؤمن دا سینا یو تا خو گنا پای کی د دړه پر د هغه داسې ک ان په هغه شیشه دا هغه دړه داسې پای ک ان کو کو وندورون افاری کی د دا عقیده د مصباح عقیده ا د عقیده ته تل راغلی دا غون نه ته اون نه د قران نه تعبیر کړه سنت نه په اون سره هغه اون داسې اون دا چا په رڼا کې هر وخت په نور کې ده یعنی دا عقیده د قران سنت نه چې کومه ده ته تل شوې ده دا هر وخت رڼا په دې کې هیڅ شک او شبه نشته او صرف د دې سینې ته هغه عقیده رااله د سورۃ النور هغه عقیده چې کوم بیان شو دا کوم احکام چې بیان شو صرف هغه ته بیان شو د دې زړه ته د سورۃ النور هغه احکام د عمر چې او په دې عمل کوم نو یا کار دې ته قریب دې تل دې دې اونی چپڑا کوئی ولولا اگر چی نه رسل تو اور نہ مراد عمل لانے شروع کرے صرف وہ مل چا پردی کرتا بندم دا مانل چ پ مجرم بانے با نرم بین کوم دا مانل چ غلط خلق تر پارٹی نہ جوړم دا مانل چ چا جرم کرے نیکان خلق بدنام کړیا باتیا کوړم او دا مانل چ غلط خلق کړیا او داشم دا جدا کوم دا صرف عقیدہ کرالو او دارنګي دا یو مانل چې پردی کور ته باندې زما پردو خو ته باندې ګورم یا خدي ویل چې پردو سړو ته باندې نه باد نه ګورم
دارم پلار جزم پرده کې بزم خو به وزمه کړه نه راخلاصم الکان جنہ کای ک زوانان شوی دی پیغل شوی دی مناسب رسا پر ورکوم بے او کچر غلام مان عقد کتابت غواڑی ورکوم اجنہ کای با کنجر تو تم نو مجبور کوم صرف دا عقیدہ کرا لا عمل نه شروع کړي نو هغه د زړه نو نو زړه کې راشه راغې د زړه هغه رڼا هغه په مخ کار شو د زړه هغه په دې خبر دوره سپا شو اړه چې سبای دا مخ چې دا د زړه ریټ دغه دی شوروم دی کله چې خپای تاسو دا مخ پروان غو دا پروت دی کله چې خوشاله دا مخ خوشاله ښکاری کله چې اوسره نیک عمل کې په مخ باندې نیک عمل اثر ښکاری او کله چې بدعمل اوسره خخ کوله به خو چې بدعمل شروع کی اړه تا ګندکی په بدعمل سره کنه دغه نبی اسلام چې یو مؤمن چې بدعمل کی پړې او نقطه وشي چې توبه باسي لری شي که توبه نه باسي نو پړه دوی ما نقطه وشي حتی ګناونه کای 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 نوړې تور چې قرآن ته بل ران علی قلوب ما کان یکتب سورته مس متفین ولا آیات هغه به نبی اسلام استشهاد کې پیش کړ نو د سورته نور احکام والا عمل نه کړي صرف په عقیده کې دار اور چې په دې باندې عمل کوم بس تروسه مې ارتش توبه وېستا نو د دړ سپا شپې دړ د سپایا غاثر په مخ کارا شو لا عمل نه شروع کړ چې خلق وا د ستر خپل شه تاسو ځان ته کتلی تاسو مور په لارم لیدلی خود به مې چې قران لا نو راغلی اوس چې قران کور ته ورته مور با تټی کوچ دا تاسو چې ته خوري خېستا شي الکا کتور ته بخ کول کېږي کسپین خول کېږي وا کبا درنګ خوله کېږي بخانه دار قران کمال خو چا عمل پیو کې ښا جناکای لګیا ځان خولي کوي الکان ځان خولي کوي په میک اپ دار قران کریم دا تاسو پر میک اپ دی په دې اعمال باندې عمل وکا پر مخ باندې دغه ښکار شي خاص اک عمل بنه کې بدرنګي کې بخانه دا مثال پیش کا پوښې په مثال بیا وورین الله نو پینځه خبرې کوي دا چې فایل د نور څوک دی قابل د نور څوک دی او د نور مقام کم ده او دا نور ملاو شو ده کم ده نه پته ده او دا سره جوړ ده پینځه خبره نو مشکار د مراد د مؤمن سینا د دجاجه نه مراد د مؤمن رو مصباح نه مراد د مؤمن عقیده د عقیده کم ده ملاو شو من شجره مبارکه زيتون زيتون مراد قران او سنت دې ته تل دا غین راغلی دی یا د قران نه عقیده ذکر وا د سنت نه عقیده ذکر او عمل په سنت باندې کړو نو یا کار دې ته اخذیو قرض چې راته لې پړه کوي اگر چې عمل پلان دې شروع کړ نور ته نارو ته نه راته لې خو غډیوي کې قاتل دې چې غډیو پړه کوي ا چې کله اور ته ملګي نور علا نور را د فاتر را را د فاتر را چې عمل شروع کړي الله نور سماوات الارض الله رڼا ورکوم کې اسمانونو مکو تا صفات درنا د الله پدرو د مؤمن کې فی قلب المؤمن ابن مسعود معنا کوي کمشکات مدارکم ذکر کړی مثل نوره مثل نور الله فی قلب المؤمن مثال صفات درنا د الله پدرو د مؤمن کې کمشکات دا ځل کوي یو تاخ دی او درې دی پای کې مصباح او ډیوا دا ډیوا د مؤمن عقیده المصباح دا ډیوا په شیشه کې دا شیشه د مؤمن رو یا د عقیده د مؤمن پړه کې دا ا د مؤمن له څنګه صفاره از وجاج ته ا د شیشه نړه د مؤمن دا صفاره کانا کوکب تباج دا یو ستور د دوری زلیدون کې چمک نه والا یو قدو په دې ډیوا کې تل کم نه راغلی یو قدو بلول شي دا ډیوا د اونې د زیتون د اونې د خینه د چې د زیتون اونه ده دا اونه څنګه لا شرقیته نه نه مشرق طرف ته په سوري کې ان مغرب طرف ته سوري اند سار نه تر ماخه په نور لګي ان په دې کې څه اخفاس تیاری نشته دا کړه د قران نه چې کومه عقیده تا واغستا ار سنت نه نو فای کې ایس څه اخفا نشته بل خو صفات تر یقال قریب دی دا قریب دا دیوا یا قریب دا چې تیل لري دیوي یو زی او چمکو وي اگر چې نه راځه دا اور تیلې د وتندې ولا تیل چمکیږي دا کرنګ زور زور احکام تا صرف ایمان نه فرار عقیدې ته وا چول لا دې په عمل نه شروع کړي نو داغه اثر دې په مخ راغې اچ عمل دې شروع کړي نور علا نور
رنا دا فات رنا دا فساد تر شو دا ستاپه متغه مخ کو یا هدی الله لا رخی الله دې رنا ته توفیق ورکړي الله دې رنا تر ته هغه چاله چې غواړي خپل اسلام اند استایمت وادرب الله الامثال بیان الله مثالنا د فار د خلکو ته پویولو یا والله بكل شيء الله فارتي هم پوه دي څوک څوک پوه شي په دې مثال دا ګور ډېر ګران مثال دی ښه ډېر زیات ګران دی خو چې کله په دې طریقه باندې ویل داسې قرآن طریقه وه په دې طریقه ویل چې آسان شي ښه فی بیوتن دا رڼا والا د ډیوې په کورونو کې اذن الله یعنی دا قرآن به کوم ځای بیانولی شي فی بیوتن په کورونو کې اذن الله چې حکم کړی الله ان طرفا چیزت مند کړی شي بیوت فی مساجد والونه وی اگر قرآن درسوں جماعتوں کے خلق کہیں اللہ تفتوا چہ وقت بدا سرائے جماعت کے بخلق قرآن والا نفری وینا اختلافی مسئلے بنا چیڑے نو جماعتوں دا اللہ قرآن دی چہ جماعت کے نفری تو بیائیس نو آئے مولئی سے بخینا بیا نہیں خلے بیا نہیں نا تافریدی دن تبا سکے تب بیا پا کور کنا بیا نہیں ویدئی قرآن کی بیا نہیں نو داد منگا جماعت تفرید رکھا زنگ ملگری جماعت تکل افریدی قدم اچھا تو مالکا قرآن مجنون ہے قدم پس بکر آخکا فی بیوتن دارنا والا فا قرآنو کی دی اذن اللہ چوکم کرا اللہ انتطور پا چیزت من دیکھ رہی شی مطلب ہے چی پا جماعتون کی دا اللہ کتاب جماعت پسیزت من کی دا اللہ پا کتاب مسلمان پسیزت من کی ان اللہ رفا بیادل کتاب اقوام و دو بی آخرین جماعت عزت مند کی گی پہ قرآن باندھے مسلمان عزت مند کی پہ قرآن باندھے وہ شیم مساجدم عامرتم جماعتنا بے آباد داخل زمان نبی اسلام وی وہی خراب من الہدا اگر روانی پیدبار دا اللہ دے کتاب دا اللہ کتاب پکنی اگر روان دے جماعت کے قرآن نبی نہیں اگر خراب دے روان دے فی بیوتن دارنا والا پا قرآن کو میں چوکم کرے اللہ انتر فاچی عزت مند کرے شی اندہ اللہ کتاب بیان کرے شی اور اس کا رفی اسمو اب بیان دکھ رہے شی پدے کے نم دا اللہ مدارک مانا کئی و این اس کا رفی کتاب دا مانا کئی اسم نمرہ کتاب او دا حکم اللہ کرے چی بیان دکھ رہے شی پدے کتاب دا اللہ جو سب بھی ہو لہو پاکی بیان اللہ فی ها پدے جماعتنوں کے دا خلق بلودی سبا آئے گا دا اللہ توحید بیانے رد شرک کئی جماعتوں کے اشتچار تا رد شرک جماعتوں کو جوڑ شو جماعت با جوڑے توحید فر لما جن اس علی تقوی من اولیون اخق وان تقوی فی کلی چل مسجد ضرار بیانو شی آیت نمبر 108 سورت توبہ کے نور پسی آیت کی وائی ویلا تقوم فی ابدا دغ جماعت چراغی کے دے شرک اطاعت کی گی اشاعت کی گی آدھو خدای کتاب پک بندی گی نو آگے کہ اون اندرے گی مستا مست پک قبلی گیا قبل اللہ اون اندرے گی مستا نو کم دا بودرے گی لاماس جرن اس سالا تقوی من اولی اومن آگا جماعت چاہی بنیادی خورن شد اولی رادنا پا تقوی پا توحید بانے توحید پار جو شد آخا قوان تقوی فی لائک دے چلتا پا کی ادھرے گئے فی رجال ہم فائے کے ساڑی دی فی رجال یو حبون یا تطہرو آئی خواہش زان پاک کی دیتا ہے اونہ رجال راروان دے زان پاک کی یعنی ایک موحیدین دلتا ہم رجال ہونا پا دی قرون کے دا سے ساڑی دی لا تلهم تجارت چنا غافل کئی دیلا تجارت انا اغسل خرطول دالا نا کتاب نا داری ادو جارکول نموز نا سڑی چاہتا ہوئی سڑی آگا چاہتا رجال چاہی دین کار سر دو دنیا کار کئی تو چاہی تش دین کار کئی دی ملک افراد سفری دے یا سڑی بیا تش دین کار کئی دا آگا خوراک آرام دے دا آگا بس دین خدمت اکڑیشی یا سڑی بیا تش دنیا کار کئی اگر غٹی غٹی مسئل دا قیدی مطابق نفی جنی دا حرام و حلال و مطابق نفی جنی دا صحابہ و شان نفی جنی دا انبیاء و شان نفی جنی تش مال گٹی ناغم غرق شا علا جماعت کچی ناز دے بلتے لازم دیم غرق شا او دے پا غرط نشی کول کرت کن دے بخوری تا انبیاء خواستوار کئی نا او سر خپل مزدوری کولا دوڑای خپل گٹلے دا فیرت کولی ابم ٹھیک شا اگر پا سود کی لگیا دے غرق
کله ته سود رام نه ته داته چې خوري دا خود سود پیته دی خانه مولوی صاحب نو مولوی صاحب سود رد نشي کوله د رشوت رد نشي کوله زګه به ته درش دا خود د رشوت پیسې در کومه کچر دې د بهارت کې چې راخد به پردي کړ دي نو تاجی صاحب دې نو جی صاحب دا غلور په کالج کې په یونیورسيټه کې داخله ناغوتی خا دا خو ته ما پته وای وزه نو دې ریګ دې مثلا نشي کوله نو دی وجه نه چې دین سر د دنیا کار کوي دی اغه دا کار کول د قران خدمت تاسو کول شي دا رڼاګانې هغه سړی خورول شي چې هغه د دنیا کار کوي وسره تجارت دا سړی لا تلهم چې نه غافل کوي دی لا تجارت او نه اغسل خارتول عن ذکر الله دا الله کتاب نه دا الله کتاب له خپل وخت ورکړی دی هغې له بدې دکان باندې راځي به هغې له بدې هغه تجارت بندې راځي به او تجارت کول د موس ټایم له بدې دکان بندې یا په دکان کې دی کوي بیا خیر دی هغه ورکول د کار نه یا خوابونه دا دی ول دا کار کوي چې تجارت سره سره تجارت سره سره د دین سره سره د تجارت کارول کوي یا خوابونه ریږدې دا غرض نه چې پریشان وي په هغه کې درونه اوسترګې لیج دا اله ذکر کوي دا دینه دنیا ولې یو ځای کوي چې دین د دین کارونه دنیا هم کوي لیج دا مولا د فار چې بدلور کړي تعالی خيستا اج د عمل کړي دي ازيات کړي الله د خپل پدنه مال ولوم دي اتور کوي والله يردق ما يشاء الله رزق ور کوي چاله چې خوای به حساب او دا غا چې مثال ذکر کوي چې عمل د دې سوره نور په خامنه نور مزوم کوي با قاعده حجون هم کوي تندم ترکه مسواک موسخه دي خله کنه د صورت نور خام باندې عمل نه کو پردو کورون ته دی یا خپل لون د بازار نه مې کوي خپل خدي ان دای اعمال بسنګ ای ولذي کفرو هغه ځان چې انکار وکړه د دې اصول مبادینو په دی باندې عمل نه کو اعمال مثال د عمل دی کسراب په شان د شګو ګاللې سراب د نظر دوکا ته وای د پیریانو ته نور مو ته دم په جبا کې پخته په ثوابه کې استاد شو تر ثوابه سړی چې بده وړي کودري په سړک باندې لړې د بیا اوبه بخکاری واشه یا سیرا کودري لړې موږ و سیرا کو ګرځي د ورځې نو ته بل لړې اوبه خا موږ باندې دا اوبه دي په سړک خسړی د بده په سړک اوبه نشته دا په سړک بس اوبه او په سیرا کې بالکل توج دا اوبه دي ا په سیرا کې اوبه چرته سړی چې اوبه ویني په منډو شور پته وای دا دا اوبه دي یخصب زمانو خا کثراب په شان شګو ګل د نظر دو کې بيقيار چې پیاو سیرا کې یخصب زمانو ګومان کوي په دې باندې تګه ماندو بو نو دې منډه کې حتا دا جا او حتا کل چراشي دي شګو ګل خواتا لم یجدو شان نو نو می اغلا او بني او می الله ځان سره ان الله توي ته الله فرښتره عارف او فاو حساب نو پوره کې حساب کتاب ده دې مړ شي د کمی سال له دا غتړی چې صورت نور قران ته کین نه اسه نو صورت نور د احکامونه خبر نشه او د آدابونه او د قانونونه لوري بند نه کړ بازارونه خدای بند نه کړه وای چې پردو کورونه من نه شه پردو خو ته کتون من نه شه د چې کما مالو کړه مال لړه ستیا نه شو ختم شو دا کتن چې هغه شګوګل او بنه وي د نظر په دوکه کې دا رنګ دیم نظر باندې دوکه کیږي چې ما خو عمل کړ ته اندمه تور کړ دې اته ته ته تعجب هم کوم ما جنم کړی دای سم نشته کله چې دی الله تعالی دې دا به سم نه لا قدرون علی شی مما کسبو هیڅ شی به د فلاس نه رانش والله سر حساب الله عزر حساب وال پوه شي پایا اوس بل مثال پیش کړی دا غچا چنه اما عمل ټیک دی نه پتور د نور باندې عمل کین داغه مثال څنګه دی او که ظلمات نه یا مثال دی منکرینو که ظلمات نه پشان د تیارو دی فی بحرج چې په دریاب دونکی کی وی دا تیارې یخ شاو پټکړی وی د دریاب لره موجون چاپی چاپی چاپو من فوق د پاسه دی چاپی من فوقی صاحب د پاسه دی چاپو وریا دی ظلماتون تیری دی بازی دی فاسد بازو از آخر که سڑی دقا سڑی پو اگا بو که دوب دی از آخر جاده و کلش راو بازی دی اخپل لاس و قریب نی چه دی اوی دی دادا لاس پت اگا بو که دکا که چری چپی و بو نو والی بیام سڑی لاسو گوری ابر نرناوی نور پی لگی اللہ سڑی تخکار رکی گی دی یو کو تیری دی چپی و یگا دفاس دفاس چپی وریا دی فاسد دی نو چپی در چپی دی تیاری در تیاری
اوس کده لاس راو دی نی نی د کمثال لا غسړی دی چې نه قران تک نه شقیده سم شو نه په دې صورت باندې عمل وک انا موزه او دس کای د دې مثال دا غسړی دی دا چې په دریاب کې ډوب شه دی او دریاب چپو والو او دو بر وریدوم دا نو دغه خپل د تخپل ځان لاس د قر د کمثال دا غسړی دی ظلمات نه مراد ظلمات نہ مراد عمل د عمل دغه بې ایمانه بر لجی نہ مراد سینا د دې بې ایمانه یغشاو موجنا د مراد د جهالت هغه شکوک او شبهات من فوق موجن دغه نہ مراد اناکار پیران مولیان دغه خبره اوریدل من فوق صحاب تدین مراد چې کوم نه عقیده د مشرک عقیده خراب را ناکار پیران سره ناس فاس ده او جاهلم ده واشه اعمال چې کوم نه قران سنت نه خلاف دي د تو ځان پتن لګي د تاړو د د په نه کای په بدای کې فرق وکولې ارث چې کوي ارث خوري ارث راړي ارث کوي واشم ومن لم يجعل له نورا اتو چونو کردے اللہ غلا رنا دیمان دو قران نشته دل دل من نور سرنا سو کترنا نش خیر چ قران ته اللہ کین نو ود سو کا رنا نش ور کولے بیا ور خام او کا ظلماتنا یا مثال منکرینو پشان تیرو دے دا تیرے فی بار الجن پد دریاب ڈونگی کیوی یخشاو پټکوی دا دریاب موجون چپو چپی وای وای تفاضی چپی وی چپی رفاس چپی را دی من فوقی یعنی اولا اماری اوبن دی من فوقی صحابون دفاتا دی وریا دی دی ظلمان نمراد دا مشرک عمل دا دی قرآن دا مخارب برلجی نمراد دا اغا برلجی نمراد برلجی نمراد دا اغا سینا پسینا کې دا غلط فلش شی پروت دی اور موج نه مراد جہالت ده اور من پوخی موج نه مراد د ناکار فرانو او مولیانو خبره صاحب نور ختم قلب الله ختم قلم کړي نو ظلمان نو تیرې دی فاز فاز دی بعد فاز بعد تیرې در تیرې دی اوس کده ځان ته ګور ته پته لګی زسته کومه لکه اثر چې بدریاب کې ډوب دی ځان وته نه کاری تا کرن دی په دې ګندونو کې ډوب دی په دې غلط عقیده غلط خبرو کې غلط اعمالو کې ته اوس پته لګی زسته کومه اذا اخرج یده کله چې راوباد لاس فن نو قریب نه چې ویني دی غیلا او چاله چې ونه ګرځي الله رڼا یعنی قران ته کې نه ني نشته غلا رڼا او دلال عقل درې مثال نه پېښ شو یو دا هغه چې تور نور په اعمالو په قام باندې عملو کو نو هغه نور علا نور شو یو هغه چې نور دغه عمل یو مزونه زونه کول لکه سورۃ نور باندې عملو نه کو هغه ته خپل عمل قرر کړي دا شو ګوګل دی که چې مرشي پته پته لږ هیڅ شي نشته ابل هغه دی چې نه سورۃ نور مانی او نه نور عمل کوي نو دا ظلماتون فاضا فاق بازن شو اوس مثالونه پیش اوس دلال پیش کوي اقلیه به طور زجر مشرکانو ته او په دې سورۃ نور عمل نه کوونکو ته اته نو ګوره چې الله چې پاکی به نه اندلان تو چې اسمانونو په ځمکو کې لري امارغان په داسې حال کې چې کولاون کې ده وزر دی او بندو حساب پاتې نو یک بیزن یو ذکر کې بل په قیاس کې چې کولاون کې ده وزر دی او بندو کې ټپ کون کې وزر دی پاکی بیا نه پاوا کې کلن قد علم صلاته هر یو چې په ډاکټر پوره په بلند الله سره د مراد دعا ارزو کړه الله نو سوال کوي وتسبیح په پاکه بیان د الله باندې نو تا چرته د الله پاکي بیان کړه مشرکا ته خو دا نه ای باندې دا نه ته ولې دي والله علیم بما يفعلون الله پوره په باندې چې یو کې دعوت توي او خاص الله له اختیار د اسمانو د مو کوله دی الله ته اندي الله ته واپس دې او بهم دلیل علم افدی کی ترغیب ورکی بیان تھا علم ترا ان اللہ اتنو گور چی اللہ یزجی بوزی صاحب انواریا دے تو میں الفو یزجی بوزی دروانی کی چرتے یا ملک تے بوزی سو میں الفو بینہو
بیا ورولی دی له پخپل مینس کې یعنی بیا بل کې دنه کې ثم جعلوا رکاما بیا ګردې دی له ګوري سامي ګوري شي بیا ته باید شپراله فتر الوضق نو نه بس سات کې چې خرج من خلالي چې راو دی د منځ دی وریا نه پټولې چې دا باران خو د وریا نه راځي دا خو د اسمان نه راځي وریا ته هم سماوي سماوي لګي د کبره باران ته هم سماوي لګي وینه ظلم من سماي اروای الله د من سماي د وریا نه من جبالنا یعنی من سما د اسمان نه من جبال یعنی د وریا نه فيها من برن پدی کی وی گلاي فايسو بها بي ما يشا نورتاي پدی گلاي مان چاله چو خاشي اور ای د گلاي نه اغه تاسو چو خخي ګورا قران کې د واور بیان نشته لنګ واره په ډیر دنیا وريږي او گلاي خودور نه وريږي خو الته کې چون کې واره عربو کې کېده نه الته گلاي بکله کرو شو اوسم کېږي من پکېونو گلاي اوزل شو په کویت کې واره چې په عربونو کې واره رنگ په دې ملکی کېږي نو الله غشه نه ذکر کوي چې خلق په نه پويږي واصرف من یشا د دې وجنه کله چې قران بیانې نو په کې به علمی اصطلاحات نه کوي چې عوام په نه پويږي هغه خبره به کوي چې عوام په غیبه پويږي ته به علمی اصطلاحات شروع کړي به غریب پسه پويږي د بعض خلکو دا مرض دي چې بل ته دا وکړي چې کني زه ډېر لوی عالم ما پلان کې تفسیر دا ولې ډینګ دی هغه عبارتونه وته خي چې ګنې ما مطالعه ډېره یو سړی دا عقیده د خپل ځان د خولو نو هغه نه بسوخته قرآن زکی دا خو چې ته بل ته وایي چې بل پې پوه کې خیر تا د څوک عالم نه وایي کنه چل دی خو ته د بل خیر لټو نو چې ته خپل خیر لټې چې ما ته خلک عالم وایي تا نه بسوخ سز زکی وانا ظلم سما خام یقارو سنا برق قریب دا پرک دې بیل ہے چې بو بد نظر تخویف ورکه غچا چې قران تک نه اس الګ قران نه غان و خوري شي ګوره ا بیا بچا تر تر غني شي ملاولې دا درم دلیل په دې کې تسلی دا یقلب الله الليل والنهار علی الله شپا اور ته بیان کو دا تیری وخت بشي ان فی ذلک تو کې منیو کنه رڼا برازی ان شاء الله ان فی ذلک العبرت یقین پر بیان کې خامخا عبرت فردا عقل مندو او بل دلیل عقلی والله خلق كل دابه مما افلك ترغیب القران دے الله پیدا کړی اره جاندار مما اند یو قسم وبونه د فلار د مور فمنهم فاز باد دینا من اوس کو تاسو کوی چې ادم با خودوبو نه پیدا او د صالح ارزان او خم نګوره او کم پاکثریت باندې کیږي دا بعد استثناء اغه کوم له نقصان نشو ور کوله فهمن هم يمشي نو بعد د دینه تو يمشي لکه من نطفه امشاج راضي انسان نو کجاوي چی سال نه بيدا مستثنيات شته کنه پس بعد دینه الله مستثنيات فدا کړی کنه واشه فهمن هم پس بعد دینه تو يمشي على بطني چروان دي په کټه باندې لکه مار ترغیب قرآن تو ورغی که خپې دي نشته په لکه د مار ده په خېټه باندې ورشه قرآن له ورشه و منو بعضی نه اتوک دي چې دې په دوه خپو که خپې دي سم په خپل ارشه او بعضی نه اتوک دي چې ګردی په سالو ور باندې دا زنا ورشه نو زنا وره که موټر ده نه غره نو قرآن لرا چې انسان شي ګری په سالو خپو زنا ور به ا د دوه خپو زنا ور چې قرآن نه راځي د دوه خپو زنا ور دي او چې موټر د تخشته په موټر کې راشه تاسو روخ په زناوره غزناوره وشي یخلق الله ما شاء پیدا کوي الله هغه چې خو خشي یقینا الله پرسید باندې قدرت والے ترغیب لر قران بیا مکه چې کلمه باندې ذکر ترغیب قران لورکه او دا چې د دلال ذکر شو ترغیب قران لورکه مثالونه چې ذکر شو نو لقد انزلنا په دې مثالونو والا په یوه چې قران تک نه په دلالو والا په یوه چې قران تک نه لقد انزلنا بينات فتكثر علی گلی منګه دلال واضح او الله توفیق ورکړي دی قران لا من یشا اچار چواری هغه څوک چې غاړي خپل اسلام الی صراط مستقیم لار ولا توفیق ورکړي فطر دلار نه غی باندې و اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ويقول ما آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم
يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم قانون وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه وغير إلى في قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون. هذا سورة دفر فحشاء د بهای د بندول د فارا سلور اصول بیان ای او آداب سلور اصول یو دا چې مجرم باندې نرمی نه کوي دویم دا چې غلط خلق سره باندې پارٹی نه جوړوي جماعت باندې جوړوي دریم دا چې چا نه کان خلق بدنام کړه غیلې صدا ورکه اتیا کوړي او سلورم اصل دا چې خدای مکه غلط جماعت کې اداشن جدا شته بیا اور په دې واقعا ای فکر راړي اچھا پہ بی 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 نبی اسلام الزام لگے لو تومت لگے لو اشارہ دیتا کدا اصول دی جاری نکڑ پہ ملکے نو نیکان و خلقو کم چستا مقتدا دی لئی پہ غض و پلونو بان با الزامات لگئی خلقو بیا بھئی سم نشکو لے واقعا دی ای فکر دا حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ داگی صفائیوش و آیت نمبر 27 دا وہ مبادی شروع کر یو دا چھ پردی کورتا بس دینا بیجازتا دریم دا چې خودو ته باندې ګوري خزه به سړو ته نه ګوري دریم دا چې خزه کور نه ضرورت لوزي او ساده بدن نه تاوي یا غټه بورکا چې داږي جامې سو کونی ني اصلورم دا خزه چې پلار دین خو په وزن کې نه راخلاته ای او فینزم ادب ادب دا چې جنې پیغلا شو له لک ظلمې شو له نو ادو لوکا کور کې دا سودا که څوک دوه دي شو کې نه مندو پلاران ته دا صورت وای ښا نو په بش ان شاء الله چې دې څو غاړي نو که جنای پیغلا شو دا ولک ظلم شو دی ان واده ولا کوي او شپغم دا کفرت کا یو غلام دی وین دا نه دا دل غړي آزاد ک کا آزاد نه کور کې وته فساد جوړ کی او هم دا چې خپل جنا کیف کنجر ته مو مجبور کوي کله چې دا ذکر کی ترې ول قران ورک نو بیا مثال پیش کا دا هغه چا چې دا مال چا ومن په دې عمل وکړه دا یو مثال دا ته پیش کړه چې دا غي صرف دا ومن چې او دا سلور قوانین به جاری کوم پر او ادا باندې عمل وکوم لا عمل نه شروع کړې نو داغه دې زړه رڼا وکړه دا زړه رڼا د په مخ باندې ښکار شو او خلکو نیک سره اچھا عمل شروع کی یاندا په خپل په عمل شروع کی بیان شروع بیا خو نور علی نور شي دوی مثال دا چا پیش کړه چې نه کمال کوي مزو نه جو نه عمرې کوي ولې قرآن ته کې نه راست چې په دې رد فاشا په دې اصول په مبادی ځان خبر دې نه انکار وکړه نو هغه عمل د دې په کار نه راځي نور عمل همدو دروجې د کاتو هغه د دې لکه شو ګوګل درې مثال پیش کړه هغه چا چې نه دا اصول منل انې په دې مبادی او مالک انې نور مالکو نو کو ظلمات دې په تیرو در تیرو کې ته ځان نخ کاری چې زه نیک عمل کوم کبه بیا دلایل ذکر کړم سلور دلایل او د دې نه حالات منافقان ذکر کړي اشاره دي ته چې منافق به چر په دې اصول په دې مبادی باندې عمل نه کوي چر امام ويقولون واذا واي منافقا ما جاي مار الله پیغمبر د الله قران منو سنت منو واتانا اتابر کړه منګا تابع من منو جی بالکل ثم تولى فريق منهم بیا اوډیو ډاله دینه فضلنا عمل نکای وما اولاك بالمؤمنين ان يكدا كتان ایمان والا دک ایمان نشته واذا دو نخ دار او کل چرابل شي قران تا او سنت تا قران ته چقیده په قران جوړه کوي ګوره پردې کورون ته ولې دي لونه ولې په کنجر ته مجبوره کې او که خدا دا مخ ولې نه پټه که سړی پردو خو ته ولې ګوره او سنت ته راولې چې غم خادي سنت نه خلاف ولې کې یا کوم به نه دی فرض فیصله وکي قران سنت په منځ کې نه تھا په وډا لا دینه مخړه اون کې دی وایرا موږ سوکو غم په جړه خوان کوي اخا دا په ډنګلوج باندې خوان کوي ويقول لهم الحق او كتروي ديلا فائده په قران سنت کې دنیاوي يا تو اله مزنين نورادي بیا دي ته په منډا منډا بیا ويا کنه قران خو لري زبرت شه ده يعني چې د دنیا فائده او د قران کې خار سنت کې اورډر خشه ده لکه کو دنیا فائده ته ني نو بیا مخړاي افي قلوب مرض ا پرلون دي کې مرض ده د منافقت يا شک کوي شک کوي چر دا ګند الله احکام ندي ام یا خافون یا یریگی اند دینا چه ظلم بو که اللہ پا دیوان پیغمبر دا اللہ
پیغمبر خو ظلم نه کوي نه الله نو سنت د ظلم دی نه نو او قران د ظلم نه دی یریږي نه نه بل اولائک بلکې دا خلق دی د ظالمان او د کامل مؤمنانو بیان چې کامل مؤمنان څوک دي انما کان قول المؤمنین یقین دا وینا د کامل مؤمنانو المؤمنین الف لام کمال کله چې راوبلل شي قران ته سنت ته دې لپاره چې فیصله کوي په منځ دی کې الا کوئی غم خاری په کوم ترکه کې نو وینا دا ده چې وای با سمعنا و اورېدم موږ او منم ولې نه جی بالکل عقیده به د کساتو عمل په قران کو د سورۃ نور احکام باندې بالکل عمل کو او اولئک هم المفلحون ادا کړه اندې دي کامیاب دک کامیاب دي او مې ته الله بشار اچا چې تابع ورو کړه د الله د قران او پیغمبر د سنتو او یخش الله او يرد الله نه په فرایض کې واتقي او ځان بچ کړه انم نه یو نه نو دا کړه دې کامیاب یو کس ایمان راړه نو تاسو نو کو یو کس چې تا په ثوی ما راغوي ما د قران دی یو آیات نه یذ متاثر شم یو کوم آیات وی دا دی عمر رضی الله عنه تاسو کو نو دا آیات وی په دې څنګه یو الله چې او مې ته الله یم فل فرائض د الله احکام باندې عمل را فرائض د الله احکام ورسولی یعنی فی سننه ایمان را په سنت د پیغمبر باندې او یخش الله په ما مضا من عمر او یرد الله نه چې مخکې کوم بد اعمال کړو خلاف د قران سنت پاګې او یرد توبه وستا واتقه اذان بچ کئ په ما بقیا من عمر آینده د پاره د خلاف د قران سنت نه او بیا وای نو هغه د هغه د پاره الله ویل چې هم الفائزون و الف والفائز من نجا من نار و ادخل الجنه فائز هغه دی چې د اور نه بچ او د جنت لرم فقال عمر عمر رضی الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم اوتیت جوامع جوامع العلم ما تا جامع را کړی شو دی یعنی په یو کرخه کې بلا مطلب دی په یو ټکی بلا مطلب دی واقتم بالله بیا د منافقان زجر او قسمونه خوري نه منافقان په الله باندې فاخ فاخ قسمونه وایي لئن امرتم کشرتا حکم کدیتا جهاد لا لا خرجنا خامخ اوذوبا اوذيبا او جی بالکل جی قلت تو قسم په خدای ته تو کوم کوي بالکل ځان قربانم سره فرصا نو قلت تو لا تقسم قسمنا خري ما خري تا تو معروفه ين لا تا تو کوم معروفه تن تاسو اطاعت معلوم دي ا مونږ ته پته قسم ځای دي مونږ ته پته استا چې ته درس چې کوم نه ډیر ټیټ را دي چته در رټېټ راځي ته میاش د خوب نه ځان نشه خرابواله نو موږ ته پته قسم څلو خري او اته معلوم استاد اطاعت مون ته یا اطاعت معروفه خير لكم پوښي یا خو اطاعت معروفه دا خبر ده د مبتدا معروفه ما محذوفه ان اطاعت کوم اطاعت معروفه خامخ اطاعت تاسو اطاعت معلوم منته معلومه قسم تله خوري یا اطاعت معروفه خير لكم منل تاسو د الله د کتاب غره ته قسمونه مخري یعنی عمل وکي قسم ته جات نشته عمل وک عمل تش په قسم نو کیږي ان الله خبير ما تعملون یقین الله خبردار فاوان تاسو کوي و همان د الله پیغمبر د الله فان تولوا فكثر دی وا وخته د قران سنت نه یقینا فدی پیغمبر باندې اگر جده ته حواله دی د کارته بیان دارنګ د قران د بیانون کی کار خلاص شغه بیانو کو اپ تاسو باندې اگر تاسو حواله چې په عمل وکم و ان تطیعوه او چرتات اومنه د پیغمبر اسلام یا د وارث د پیغمبر ما او تاسو لار مو مه هدایت به تاسو شي اني چې پیغمبر اسلام باندې دار په وارث د پیغمبر الا البلاغ المبین مگر رسول د الله کتاب ښکارا هغه وي اوسه او بشارت مخلصین مؤمنان ته دنیاوی او سره درې وادي کوي یو دا چې دشمن به تباہ کم طالب زادر کم دویم دا چې دین به کم کمزور یا بل مضبوط کم اعتراضونه ور باندې بیان کیږي او دریم دا چې یره به ختم کم دینه باندې ریځ به ما او شړی بس خبر خو کته د الله په کتاب باندې سنت پیغمبر محمد وکي وعده کړ الله کته امنو منکم
چې ایمان راوړل تاسو نه موږ نه ایمان راوړل مسلمانان نه آمنو کې به اشاره وي ته سورۃ نور احکام ته منکم مسلمانان اواده کړی الله کسان سره چې وی منل احکام دا اصول او مبادی د سورۃ نور ستاسو نه په دې عمل شروع کړو عمل وکنه که یو منل ایمان فرار بیا په دې عمل شروع کړو بلته بیان هم کړو نو وعده الله کړ دا یو لاختلفن خامخا پاتې به کیدی په دنیا په ځمکه کې دی له به الله خلافت ورکړي کما استخلف الذین لکه څنګه چې پاتې کړو هغه کسان چې مخکې دی نو چا چا عمل کړو د الله په کتاب صحابه الله پاتې کړو تا به هم پاتې کړي الله په دنیا کې یو او دویم ولمکنن لهم دینهم الذی ارتضی لهم خامخا مضبوط به کیدی له دین دی هغه چې پسند کړل طالب دلایل الله درکې د خپل دین تب بیا کمزور کېږي نه طالب الله مضبوط دلایل درکې دوا ول دریم ول بعد دلانه من بعد خوف امنه او خامخا بدل به کیدی له پدیرې دینه اوس خو یریږي چې در تر څوک بند نه کی از نه چې پولیس ته څوک ورشي او ته دا شریان راغلی در راغلی دا یار به سره دا به ختم شي ان شاء الله دغه ستا بچای به بیا خو دا یا بدون نه دا د امن من کوم صالحات نه دا حال لخوا ایمان را ستانه ملک نه په داسې حال کې چې بندوی بندګی به کوي زما یعنی بیان به کوي ای صدر نظر ما سره څوک چې ایس څوک من نه کړی شي دی بیان نه ومن کفر بازار چاچے انکار کو پتا دینا چی قرآن نے انکار کو مدا کرم دی دی پاتی خان اس امور مسلخہ چونکہ گران کار دے بیان اللہ جا او جاری کئی موز اور کئی دکار او من ایدال دا پیغمبر رسول اللہ خام خواہ کا تاز بان برحمہ کریشی او تا بشارت تا تخویب لا تخت بندرین کفرو گمان مکو پاکستانو چی کفر کرے تدی صورت دا اصول نا مبادینا معجدینا کمزور کون کی اللہ رب دنیا کے چزان بخلاص کی بشارت دے تعالی وما ومنار تخویب دا غولا آزاد اور دے دنیا کے با اللہ دے دی غمیشن کامیاب نہ کی آخرت کے با جہنم تلار شی ولب اس المصیر خامقا دیر بزاد ورطو دے وان اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایوہ الذین آمنوا یستحییکم الذین ملکت ایمانکم والذین لم یبلغوا الحلم منکم ثلاث مرات وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعضهن وأذكر عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. سورة النور دفر فحشاء بهاي بندش اور بیا د بندش ته فارا سلور اصول بیان او آداب اوس وته یادی کی کنه دا ته کوم دا چې تاسو اصول درته بیا بیا هم چې یاد شي ته سلور اصول یو دا چې په مجرم باندې نرمی نه کوي جرم په ثابت شوی دی ودانو دا ماشوم د خیر دی او دا خیر ما پی گئی ځکه په لومړي ځل الله نیول نه کوي ښه یو ځل چانس ورکوي دویم ځل ورکوي په دریم ځل یې نیسي او دی نیول شوی دی ګوان په پی شو دل اوس چانس نشته او دا د ظلم نه کتو سره دل سزا نه ورکوي نرمی به نه کوي او دارنګې د خلکو مخکې به سزا ورکوي دویم اصل چې غلط خلکو تر به پارٹی نه جوړي چې د پیغمبران دشمنان دي صحابه دشمنان دي قرآن دشمنان دي بدعت کوي د امامان بد وایي ایسه به شاملې کنا ځکه دم به هاي دا او دریم دا چې چا صحابه بدنام کړ یا نیکان خلک بدنام کړ سزا ورکوي اتیا کوړی وایي اته نور دا که خدای مکه مخ کنه پکې شامل دي قرآن دی نو ویلې اوس د قرآن واورم توبه واته نه را دي پلشا واقع دی لان را دي د فاره بیا واقع واقع ای فکر را دي د فاره که په دې احکام دي عمل نه کو نو ګوریا ساده ملک بل تباشي د نیکانو خلکو عزتونه په هوا کې الوزیا شانته د نیکان خلک بدنام کی سادین خدای خو واته ده واقعه ایک افق پسه آد نمبر 27 نبی او آداب شروع کړو دا چې فردی کورته به ته په سم دا کړه فلا کړه تر کور دې کړه ماما کور دې کړه رور کور دې کړه خور کور دې کړه دوست کور دې او دویم آداب پلار باندې چې دې پلار باندې چې دې نو کته به ګورې که خدای ته هم کته ګور فردو سره ته باندې ګورې او دریم آداب تاسو خبرې کوئ امیر صاحب دریم ادب
چې په لار باندې خدای دی نو ځان نه با تاسو وګورئ ما ته پته ده ایتم پته لګیدم او درم ادب چې خدای کور او دی نو ځان نه صادر تا وای چې داغي جامع سو کنی نه او څلورم ادب چې خدای په لار باندې دی په پرده کې سکار د پاره نو خپل بزم کې نه راځي د خپل قشار سو کور نه ټکار و نور سو پنځم ادب که جنای پیغله شوی الک زلمه شوی ره نو مناسب رشته راغله بالکل ورکه غریبای ته مو ګوره چې شریف خاندان نه ورکه والا کف دې بس ورکه والا او شپغم که غلام یا وینزا آزادیدل غوړي آزاد کې په قسطونو کې او وم ادا خپل جناکه هغه ته ملګ خپل لونه خپل خويندې چې ادا کې بهاې خطرې کغه کالجونه دي کغه یونیورسيټي دي کغه بازارونه دي کغه جنگ دي کغه بل څه رسم دي ایته ملګا خرج دا ذکر کې ترغیب لر قران ورکی آیت نمبر 34 35 کې 35 د درې مثالونه ذکر کې یو دا هغه چا مثال چې سورۃ نور احکام واردل د دې هغه مبادی او اصول اور په هغه عمل شروع کوم انداغه په اړه کې اوسنه رااله دړه غرنه په مخ کار خلک صفته لګي اچ بیان شروع بیا نور را نور ده بل مثال دا چا ذکر چې نیک اعمال کوي مزور روزي وغیرہ ولیکن صورت نور ته تیار نه چې په دې باندې عمل وکي د پردو کور نه منشي خپل جناکه یا خپل خدای په پرده کې کی یا د بهای د ځان زاینم روکتا مو کی انده د اعمال لړ رااله د توخکار چې معنی کمل کړ تندې مم تور کړې ده بډې مم والی ولیکن چې کله قیامت کې ملاو شي ته به شي ملاو نشي لکه دا غش ګوګل والا اگر دو بو پتا کل که تلو بنوی دارنگ دخون پدی خیال تلو چه ما عمال که عمال نیشت لڑا او درم داغا چه مثال فیش که چه اغایی نا صورت نور بان عمال که اینی نور عمال شه نا دا دی پا تیارو در ظلماتون بادو فوق بادن تیارو در تیارو که دی او کدی زان تا زانو تم نخ کاری گو سا بیای سالور دلائل دکر که بیای دا منافقانو بیانو که ابیا بشارت ورکوم چې چا دا آیاتونه منل دا احکام منل نو ایله درې بشارتونه ورکوم یو دا چې دنیا کې به بادشاہان کم دویم دا چې دین بر مضبوط کم دلال به مضبوط کما او دریم دا چې رب لري ختمه کما بیا عمر مصلحه ذکر کړه نمبر 56 کې بیا تخویف ورکوم بشارت ورکوم مؤمنان ته او د دې نه ته تیمه په یانه د صورت ا صورت کې کوم احکام ذکر شو باغ اتمام کین باغ اولو کومو چې فردی کور ته به ته پوسه مزه نو دا وای چې د کور خلق به ما دیو بل کمرو ته به ته پوسه نه دي کور کې به خلق رونه بای رونه بای بچی بای پلار بای نو دی دیو بل کور دیو بل کمرو ته به نه دي په دریو ټیمونو کې به ته پوسه یو الذین امنو واکتان تاسو من الاحکام د سورته نور لیستأذنکم الذین ملکت ایمانکم خامخا اجازت غواړي هغه کسان چې واکدار ولایتونه ساتي نو وینځي هغه کسان چې نه رسېدي بلوغ ته ستاسو نه ثلاث مرات درې ټایمه من قبل صلاة الفجر مکه د مونځ سار نه سار مونځ نه شوی پر دې کوټې د پلار کوټې ته بنه دي د ورور کوټې ته بنه دي د خور کوټې ته بنه دي وحین تضعون ثیابکم من الظهیره اپا او کې چې کې دی تاسو جامې په گرمه کې جامې سم چې اکثر خلکو قمیص استې اپ بنن کې ودي په پرتو کې ودي نو خور لنې په کار دي ورور کمرې ته لاړ شي ورور لنې په کار دي خور کمرې ته لاړ شي و من بعد صلات العشاء او پس د موز د ما د ما ختان ما ختان د بوز نه بعد باندې ول کمرو ته دین زه ثابت شو چې دا نه چې خدای خوند ټوله په کمره کې پټ بناتي او خلک وته نه دا درې ټیمه دی به د فرد دی دین علاوه د کمرې ورونه به کلاوي خانه په کور کې د کور خلک دې راځي به کور په کور کې به ګرځي ثلاث اورات لکم دا درې وخت ثلاث اوقات اورات لکم دا درې وختونه دی د فرد ساتو ته علیکم نشته په تاسو باندې په دې خلکو باندې ګناه پد دی دریو وختو نه کده چا کمرې ته درازي توافون علیکم ګرځیدون کې پتا ته باندې نوکران دي یا د کور خلک دي بعد ساسو په بعد باندې توافون ګرځیدون کې پتا ته باندې بعد ساسو په بعد باندې کزار کو بین الله دکرنګ بیانې الله تا تخپل احکام ده د اسلام د معاشره او الله په دې حکمت والا اوس بلو کما مکه ویلو اما کې ویلو چې
چې ماشومان نه خیر فرده نشته او استثناء کړوا او تفل الذي لم يذر على عورات النساء خیر که ماشوم دی ا د خدو سره په دې معاملو نه پویا نو هغه خیر هغه که فرده خدونه کی نو دی کی وای چې کده که ماشوم یا ته پرده نه کړ د پینځ شپه کار او ته بالغ شوی دی نو هغه نه بم پرده کې ته بدانه دا خدن کور کې دا خدن بچي دا خدن گاونډي نه اوس فرده کې واذا بلالت فعلوا منكم الحلم ته بدانه دا خدن کور کې لو شوی دی و ته پرده وکما ته دا خدما بچي دی نو ستاسو بچي دی خود لور خود بچي نه ده کنه نن ګور خو نه څه مسله به جوړه کیتا واذا ذکر شیطان کار کوي واذا بلالت فعلوا منكم او کله چوره ته دل ما شومان سانه زوانه تا بلوغ تا مفلی است ادینو اجازهت دی غواړي د تکور دتلو لکه څنګه چې اجازهت غواړي هغه کسان چې مکه دې نو زوانان شي دي د کرنګ بیان الله تا تخپل احکام الله په حکمت والا او دا نمبر 60 دا مکه ذکر شو چې خدای دې ګوره به پردې نو دي ولی ادریدن به حمر علی جوبین آیت نمبر 31 کې دل دازه دا ذکر کوي کدا چې خدا چې بوډا وال انتها تر مخه چوڑ چوڑ غاخونی فروت دي چې نه دا غیر نکات اڑکی نو ته چاړ کیږي نو خیر د کدی صادر بهرو دي به صادر ودي نو خیر چې انتهای نیا دا نیا والقواعد قواعد دا قائدون جمرا قائدون مناستا کله کله قواعد قاعدتون جمر قاعدتون من بنیاد لکه سورۃ البقره 127 کې ذکر شو و ذرف ابراهیم القواعد من البيت التا د قاعدتون جمع ها دلته د قاعدون جمع قاعدون من ناس والقواعد الناس د خدونه هغه ناس هغه خدي چې چې امید نه ساتي د نکاح کولو نه د هغه پړه د نکاح شوق را دي نه هغه ته چا شوق پیدا کیږي سر نکاح کوم نه تر وڅوک نکاح کوي انشته علی نه فدی وان جناحون گنا ایا ځان سیابونه چې کیږي هغه لوی نه صدر نه خو سیاب مند نه چې جامع بس بربند ګرځي بر دا مانند سیاب نو مراد هغه حمر دی لوی نه صدرونه خو په داسې حال کې چې غیر متبوره یاد دې دي نه چې نه خارا کوونکی د ډول سنگار هغه بوډای چې شوشانه وي چې سورخیا پوډر کړی سترګې تور کړی او مې وختول رنگ ور کړی خپل کنه جامع چول نه بګور نه ګرځي په کوسو کې به صدره لکه که ځوانان خو بوتغه ګونه کی او که بوډا په پیښه بوډا به دستر غوالي په غم به وخت غیر متبره یاد دې دي نه دا بوډا خو اته پر ځوانان ما څه کوي نو بوډا چې ځان سمارګړ نه غیس په بقا ما ګرځي بیا نو چې بیا پته ولګي پلان کې نیا په پلان کې ستر غوالي نو نیام غر کا جو ارته تبا شو نو دا ته خدای چې شو شای کړی هغه هم ځان نه صادر ته وي به دغه بن ها کدا ته چې سر ببر ببر یو وي او سر سپین سپینی او اختی ببر ببر یو جامیم دا سای خوادی خواهی خیر رکا سادر وانی شایی و این استعفیف نا او که چار زان بچ کی دا خد سادر که خودو نا دا بودایگان غور دایی دا او اللہ و ریدون که فوادات تے اس آداب دا خوراک ذکر کئی لکه دام بی حیائی یو بی حیائی دا چی دا چی پردی کور تا بی بلن لار شے دارنګ یا په بلن لاړ چې بیا الته کې ناسه د آداب د طعام آداب دي له تعالی عامه نشته په ورون باندې تنگسه نه په ګډ باندې تنگسه نه په بیمار باندې تنگسه نه په ځانو استاد باندې تنگسه چې خوري ته د کورونو خپل نه یا د کورونو د پلارانو نه یا د کورونو د میندو نه یا د کورونو د رونو نه د پلار کور په ځنه کنه ته جدا شه نو خیره پلار کرا خوره یا مور دی بل وعده کړی دی ناغی کرم پلی شو خورا او بیوتی خوانی کم یا دا کورون درون رور کرم خورا او بیوتی خواتی کم یا دا کورون دا خوین خور کرم خوری شی او بیوتی عمامی کم یا دا کورون دا ترون تر کرم خوری شی او بیوتی عماتی کم یا دا کورون دا پوپوگان عماتا دا پلار خور او بیوتی خوالی کم یا دا کورون دا ماتی گانو دا مور خور خالا او بیوتی خالا اخوالکم ماماگان یا د کورن ماماگان سانو بیوتی خالاتکم یا د کورن د ماتیگانو سانو یا د آغا کورن چې مالکان یا ایتاتو ده چا بیان راغی چا تا چا بی پریخه چیزا خودم چرتا یو حج لیا عمری لیا اثر د خز ده بچو نو دا چا بی تو آخلا کل کردم کور کلاو را کلاو واشن نو کتلار چی دا آغا کور تا کور دولا کلاو که و بده
تګه شوې ارغه په فریج کې چرته پیپسی پروت یا څه میوه پرته ده هغې نه بالکل خوړی شي دا ما چې ما ته خو اجازت نه کړې تا له چابي در کړې دا چابي قائم مقام د اجازت ته خانه چې تا له چابي در کړې نو هغې کور کې که ته خورې نو وخوره که فروټ ورکر پروت دی هر څه شی دی بالکل وخوره که شربت پروت دی وخوره او صدیق هم یا د قرون د دوستانو خپل نه دوست کرم تلی شي بی اجازته بی تا ته اجازت نه کړې خیر ورشه لیس علیکم جناحون نشته په تا باندې ګناه چې خوراک کوي په یو ځای باندې یا خوراک کوي جدا دا مخکې ته عاما عرج ذکر شو مریض نو بعضې خلک داسې چې هغه داسې خلکو سره خوراک نشي کولی روم سره نشي خوړ بعضې خلک وړه کچه کېږي زه خپله داسې ما دارنګې ګوړه او شال سره یا بیمار سره نشي خوړی د ده پړکې کرکه را دي نو خیر ده که جدا وخوري دوی خوري بیا هسې په یو ځای خوراک کې فایده ډېره ده د دوو کسان نبی اسلام وایي د دوو کسان ډوډۍ درې کسان له کافي کېږي د درېو هغه څلور له هغه څلور هغه پنځو شپږو له پوهه کافي کېږي په جمع کې فایده ده سواب په کې هم ډېر دی برکت هم پکې ډېر دی خو که یو سړی جمع باندې نشي خوړی نو ځان له جدا وخوري فایده دخلتم بیوتن پس کله نو ایر دا سله کړه که هندوانو په ځان له خوري دا د هندوانو په شان خو نه ده تا ته الله حکم کړی که شریکه باندې خوري ما او که ځان لکه د بعض خلکو چوري نه وي خو او بعضې خلک چې کښېني پنځه کسان په پینډه باندې اتر کرو راڼې هغه پکې زړه ډوډۍ چور کوي یا لاس پکې داشان وایي نو بعد باندې چې د هغې بیړو ته نه کېږي نو هغه دې وایي چې ما د بای په پلیټ کې جدا راړې زما د چوري نه ده خوښه نو ځان له دې خوري خیر دی دا نه چې هغه چوري خوري او جوخړې الټای پکې وکړي نا سبا د هغه هغه لاس ورته یا چې لاس باندې خو به دوست چرته کې ناسواره چولي په خولې کې یا بل څه چل کړی نو چې هغه ورته یا چې بوک بوک ګر سبا وغورځي هغه ځای کې نو ځان له وخوره جدا وخوره یا بعضې خلک یي چې دا ریجو ته کښېني نوړه چې دا خوله داسې کې په هغه ریجو د خولې نه هغه شی ودوړېږي پکې نو چې بلې وګوري نو هغه بیا هغه ریجې نه شي خوړی نو خیر د کړه دې نه غواړي وای مار جدا پلیټ کراړې د نشم خوړې په جامه کې نو ګناه په کې نشته فدا دخلتم پس کله داخل شې تاسو کورونه ته نو فص او په دې کې او صدیق کوم په دې باندې یو واقع ده دوست کرارنګ خوړې شي بلکې تلم شي کوګې او توا چې کور کې ترکاری خانه ده نو دوست کرلار شه ته بای روډه راړه چوخرما او دا ته ګناه نه ده که تاغه که بې بلین لاړې یا پلار کړې یا تره کړې یا ماما کړې یا ماسی کړې یا خور کړ لاړ شه کور ته تلکاری نشته یا تلکاری شته خو ستا طبیعت نه غواړي نو لاړ شه باغې کړه وخوره ماما کړه تره کړه دا ته ګناه نه ده نبی اسلام یو ځل د کور راووته ډوډۍ نه وه کور کې دا ته اعلی ته یې تیر کړی او ابوبکر صدیق څه کوي ابوبکر هغه ورته وایي ما چې تا کر دردمه ډوډۍ نه وه ما که تا کرتی به وخورمه نبی اسلام وایي مونږ کره څه دي زه خو ابو طلحه کر روان یم زه چې دواړه هلته به وخورو نو چې روان شه مخې ته عمر فاروق ولاړ رضی الله عنه وایي ته کوې عمره وایي بس تا سره راتلم ما چې که صحیح وخورو هغه ورته وایي ما ته چېرته نبی اسلام وایي مونږ خپل وږي وو زه دغه ته ابو طلحه کره ځو وایي راځه چې ځو هغې هم روان کړی چې لاړ هلته نو هغه کور نه وښه دی وه نو چې دوی تپوس کوي ابو طلحه څه شته رضی الله عنه هغه ورته وایي چې مونږ له اوبه راړي خوږې اوس به راشي دی ته هغه پوزې موزې واچو د ونې لاندې بیرل د هغه باغ و د هغې لاندې ورته پوزې موزې چټایي واچوله دی کېناسته دی کې هغه راښکاره شه چې راښکاره شه منډې کړو وا دا سور ښکلې مېلمانه دي هغه منډې کړه هغه پوه شه او چیلې را نبی اسلام ته یله کابو تلخه ګوره خیال کړه تلوار مکو چرته کې لنګا یا بلار به څاروی ګوره لال نه کوي وي ښه جي ښه دغه پې پوه چې دی دوره جوش کې چې کومې لاس راغی به لالی وي ګوره بلار به لنګا لال نه کوي هغه هغه چیلې لال که زر ارار او سرمن تی وستا اټوټه ټوټه ګذر دای دای کینول خزه د ازر په خ پوخ کا په خپل اون ته وخته د کجورې اغه چې کو نه راوش کول سه پاخه اته درمل غونه کې اور دې د مخ ته کې خدلا مخ ته کې وې دا خریجی او د ترکاری تیاریږي چې چیلې ریتیږي یا ګړ نبی اسلام لګي نو کل د خپل مخ نه خو کل بل من خو نه خو کل بل مخ نه نو ته چې وای چې د خپل مخ نه بخوري دا سنت ده نو په سنت خو ته پوهېږې نه هغه سنت د خپل مخ نه هغه دی چې یو شانتې خوراکي ټول یو ریجه ده د خپل مخ نه خوره اوس که داسې چې ریجه ده او ستا مخ تشه ریجه راغلې ده او بلې غاړې ته چرګ هغه بل سړي ته تللی ته به تشه ریجه خورې
ناغی که چرت یه ناغی چردم سه او پتون دان تراوشو که مخدا که دان پوشه اگه یو مولاو ایو تالیب اون چرتا که تلیو ختم لا نو چه ختم نا تلی نو اگه یه قد اغر آوره تلکاری ریجی نو فایه که چگم نان چرگ ده مولا غار تراغله ده ده تالیب غار تراغله ده او دقا غا تشریج اگه بل مولا غار ترا نو مولا غو چور لو تالیب اتاوی دا سکه وی تو خردی گور نه وی خبی قبلی تا وی کنه خبی مال نور خات تا کلی گور نه پیگی دچار وی گناه کوی راتا می کدان تا نو پدی نه پیگی چه دم خدا پرود ده یا سانگ توش یا دار پاتون توشو که خبال مخدا کی نه کنه لکن نبی اسلام کلا دیگا نه کجورا غصی غطا غطا چه دبل غار تا استا مخدا راغلی دی آن امونا وارو واری بدرنگ دیه دبل غار تا غار غار آن داغین رواخ لکنه ایس گناه خونیش ده نه تا بر خبال غوار نه کچه کچه خوری نه نه قبل غار تا پاقی دین رواخ لکنه خوراک چی یو شان نه خبال غار نه بخوری خواه که خوراک که فرق ہو نو بیا دبل غار نه روچه توله چه یو سری تا چرگان راگ لیو تا غار تا تش ساگ راگ دو سا خوری نه دا داغین رواخ دان تواد چو کنه سنت پس سنت بانه پویگنوی سنت داده چه خبال غار نه خورا نه اگه آقا وقتی چه خوراک یو شان تی که خوراک جدا جدا دا سنت بیا دا شان تی ده اکزان لخور زان لای خواه خانا فایدا دخلتون بیوتن مصیبت داره چه زان پویا کهی نوی سنت بانه عمل کما فایدا دخلتون بیوتن فسکر داخل شد تا تو کرون تا نو سلام وای پا پا خپل زانو بانه بچ که خپل زان سمانا سلام السلام علیکم تا تو دی بانده بچاوی دستانا بچاو زمان ده نظرنا ده خلق و نظرنا ده اللہ ده طرف ده مصیبتون پتا ده بچاوی پای سلام و آیا تحییتان سلام پا بل چه دیویم پتاوی و علیکم سلام بوی نو ده پتا مشا زکی علان پسکومی تحییتان ده پیش کشی ده طرف ده اللہ نا مبارکتان خیر والا طیبتان پاکا ده کرنگی بیانه اللہ تا ده پارا خپل احکام خامخا تاسو کې عقل راشي عقل غره په قران را دي عقل په بل څه نه را دي ډیر تعلیم به کړی لیکن تاسو کو به ایم ای بی ای تاسو خوراک پر یاده او پویدای تر ته پوره په ایم ای بی ای کې دا خېلی چا چې ګن یو شان خوراک اند د خپل مخنه خوراک کې جدا جدا د بل مخنه اګه جدا خوراک په شرګه خوراک داشته چرتا دا په قران کې ده پر دې کور ته مده چرته بل څه کېشته اپلا رب خزینو کتب ګورو دا چرته او سړی به چې مخله خزر راځي کتب ګوري انما المؤمنون الذين دا بیا ادا ورکه ارکان وتا ادا را د بیان د اصلاح د معاشره کې اپر د فاشه کې یو فاشه دا هم دا چې امیر سراغوند ته یا قران راغله لکه دا وشلته او یا شورا دا یا جلسه دا بس شه ده خو استاد سره یا امیر سره راغله نو زی بنه دا شانته یلا که دو غوی روان شه تپوس بکه استاد نه تپوس که دا امیر نه تپوس که چی جیزا ما ضروری کار ده دلار شما نبتوی دلار شما انما المؤمنون یکنن کامل مؤمنان آکتانی چی ما را را پالا وانه پا پیغمبر خوالوانه و ادا کانو معو او کله چې ویده سره د پیغمبر اسلام نه علا امر انجام په یو کار جمع کیدون کې د خیر باندې نو دای نزی تر دې پورې چې اجازه تو غاړي نبی اسلام نه د امیر نه ان الذين استاذون کا بشکا کزان چې اجازه تو غاړي تا نه نو دا کزان چې ایمان لري په الله او پیغمبر خپل باندې په پیغمبر د الله باندې فایز استاذون کا فتکل اجازه نه اجازه تو غاړي د فرد باز ضروري کار دی شان پیدوار د خلکو و د قران نه بس شی ضروری خود د په خیال دا ضروری ده لکه امتحان نه فروسل تل ته وي ما نه ته پوزو کما ورشم ضروری ده کچه انټرویو اسو نه بلوه کې ده نه شو لباز شانې ما د پارا د باز ضروری کار فاذن لمن شیطان منو اجازه کا هغه چاته چې غواړ ته دینه ابا خنه غواړه د دې فرد الله نه چې الله ډیر ضروری کار پرې خو دغه ضروری نو خو د فرض ضروری وو نو الله تو ته معافی وکړي نو الله به ته معافی وکړي که داسې لاړه نو معافي خو الله استاد غواړي نه بیا هغه کټ شي سبا یاره که زم نو استاد جي به وایي چې ته پرون دغسې تللی وې نو بس کټ شي ان الله غفور رحیم یقینا الله بخونکه مهربان دی اوس بل ادب چې امیر درته وایي چې راشه استاد درته وایي چې راشه
نو بیا به داسې نه ګڼي چې زما ملګري غون کړه ملګري په اواز رااله کرا نه دي نه نه لا تجرد آر رسول مګر دی بلند پیغمبر اسلام په مین ستاسو کې بلند پیغمبر د امیر په شان د بلند باد ستاسو باد دره یره کرالو کرانلو قد یعلم الله الذین فد اکثر پوه د الله پاک ته باندې چې خوېږي ستاسو لیوادن زائد فنا تا لوز خاص د اوس چې کوم نه عام دی لوز الوذ بالله پناه ور پاله چرته خاص مصیبت راغله نو الوذ بالله او اتی عام چې اوذ بالله بوای اوذ بالله یتسللون خوېږي ستاسو لیوادن زائد فنا تا چې پیغمبر ته आवाज وکي امیر اده پناه کوي ځان فلی احذر الذین نو دیریګه کسان یو خالفون ان امرې چې خلاف کوي د حکم د پیغمبر او دیریګي چې ورته دی د ته مصیبت په دنیا کې یا ورته دی د ته عذاب په آخرت کې مګر دوی بلنه د پیغمبر په پیغمبر ته आवाज کوي نو دا بنوي دا د ملګری غو نه आवाज یا د امیر ته आवाज کوي استاد په منډه را کار پرې را منډه کوي یو مان دا یو مان دا هم دا اما ګردوی تاسو आवाज کول پیغمبر اسلام ته په مینه ستاسو کې پشاند आवाज کول د باز تاسو باز سره کته پلان کوي فلان کیا راشه دا یا محمد بنوای یا محمد بنوای غتا لکه هغه ستا مربی دی دا رنګ استاد आवाज کوي نو بنو فلان کیا نو استاد یو وایا زما مشرا زما مربی دا فلار ته وای ته به جواب فلان کیا نه فلار ته به ادب سره وای چې او او داجی یا بل څه وته وای د یو الکو نو هغه پیل کېده نو پلار ته وی چې ګدا پیر پیل شو کنه نو ګوره ما ته بیا پلار نه هغه ښه هغه پیل شو چې راغ نو ته بشیر یار خپلار دا چې د پلار بشیر نو وی هغه کارو چې تاسو ویل بشیر یار وی دا مطلب تر ته ویلو چې ما ته پلار نه وای کنه نه پلار ته پلار وای پلار پلار ته پلار ته ونو نه اخلي بیا چې فلار نو ناخله نو استاد ول نو ماخله استاد دم ادب باندې لفظ وایا دا رنګ مشر دغه په ادب باندې ما ترې د کاکا و د کاکا جو ته ما ما و ته نمونه با ناخله بعد کلو کې مشران ته نمونه اخلي فلی اثر الذین نو او دی ریګه کتن وای د صحابه والو ډیر خلګه ما و زوم وله و چې لکت مسجد لا لا و ته کاکا و ته ما ما و ته ما ما جو ته لا لا جو ته وای وای دا څنګه په علاقه کې نه نو سوا موږ څنګه علاقه کې داسې وای ادا ټیکوم نه موږ ته امر چې موږ نه به یو کالو څنګه موږ به نو وا په کور ولې یو ته لا لا نه کلا لا وا مور برته وي کوم لګ به نور مشور نو موږ به تلا لا غستا کلا لا لري اته کا کا وا د دې دې مور د دې دې وا نو که زیدا کې به سوګ مو ته پلان کې غستا کا کا لري اده ماما لري نو که زیدي به جولا ماما وي کډم نو پلان کې ماما مونږ ودانه چې پلان کړم پلان کې ماما دا د مور د فلر تر ادب آداب خی وته کن وړو تام فلی اثر الذين يخالفون امر اجزان خلق بده دي دي او ډیر زک کولالان ته مو ته ماما با قره اوس مو ته چنګ نه مشران مو ته ماما وو نو خلق وای دی ماما ګان وو دا ماما ګان د مور د کلی دي فلی اثر الذين يخالفون امر نو دی ریګه کتان چې خلاف کوي د حکم دار د پیغمبر نه نو او دیری ان تو سی بم فتاتون چې ورته دې ته مصیبت په دنیا کې چې خراب کړي یا ورته دې ته ادا درناک او دا ورته وي دا ټول کارون ګور دې د فردي خان دا آداد او معاشي دا معاشرتي کول ګور دې مثل اصل کې الا ان الله چې مثلا توحید ته لېنه سان شي چې په ملک شرف فزاري توحید بیان وسو شي خبر رقن خاص د الله دی از شف آسمانو پزمو کې د بل چانی نه پیغمبر دی نه د ولی نه د بل چا دی قد یعلم قد یعلم ما انتم علی په دغه طرف په دې الله په هغه باندې شیطان په هغه باندې چې خلاف د قران کې او که په قران عمل کې اپار سی واپس بکړی شي الله ته نو پوه به تاسو په باندې تاسو عمل کړی دی بیا به پوه دی کی چې تا ولی خلاف کړو قرآن والله بكل شيء عليم الله پر سی باندې پوه دی نو مقصد د صورت دفر فاشا دفر فاشا ر فر سلور اصول بیانول او آداب سلور اصول یو دا چې مجرم باندې من ربی نه کوي او صدا به خلکو مخ کور کوي دویم غلط خلکو را فاټی نه جوړوي او دریم چې چا سبب بدنام کړی یا نور
امامان بدنام کړه ایله سزا ورکي ځکه دام له بهای او کار چې د صحابه او د امامان بدی ویل کیږي د دین د خادمانو او سل او درم سلورم که غلط جماعت ته د نشه نو جدا شته بیا واخر اف کرار اشاره دي تک چې دا اصول نافذ نکړه نو په نیکانو خلبان بدنامي بلګي بیا د آیت نمبر 27 نه وروسته و آداب ذکر کړ یو دا چې فردي کور ته باندې دی بې ته پوسا او دویم دا چې پردو خو ته باندې ګوري خدای بسړو ته نه ګوري دریم دا چې خدای په لار دی د کور نه ودی ډاکټر لدی یا صبر سره لدی غم خاده ل خپلوانو کرا نو لوی صادر ځان نه تاوي یعنی بلکې هغه غټه بورکا دی چې دی خپیم څوک نه وي دی جامې څوک نه وي او په لار چې دی سادورم نو خپې وځب کړه نه راخلاته بلکې لکه خدای په چال بدی افینم دا چې کجینه یا لک په ځلمه شه نکاله کوي اذر چې به هي بند شي اش پغم دا که غلام دی ویند آزاد دل غواړي آزاد کوي او هم دا که جینه کای غدا ته ملګری چې هغه دا کې به هي خطرې کله چې دا ذکر کی نو بیا درې مثال نه پیش کیو دا هغه چا چې په دې باندې عمل کو نه نور اعلی نور شو ولا چې عمل په اونګه نا کا سراب مقیات نه سب زمانو مان ایت خپل عمل نیک کاری چې کله مړ شي ځبني ابل هغه چې نه په دې باندې عمل کنه نور عقیده ټکوا نا کا ظلمات بعض فوق بعض ان شاء بیا سلور دلال ذکر کړه بیا د منافقانو حال ذکر کړه بیا اخره کې بشارت مؤمنان ورک اخره کې تنویر په هغه مخ کې آداب بده مخ کې چې مبادیو په غبانې لغونه رڼا وغورځونه وای مخ